الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وخت مو بخیر. نن سه شنبه د غبرګولۍ جوزا یو دېرش مو د جون میاشتې ویشتمه نیټه ده. تاسو شاد او تاسو د لسو بجو خبري ټولګه ګوري. په دې خبري ټولګه کې مو د هېواد سیمې او نړۍ له مهمو مسایلو خبرو کو په سر کې هم د نن ورځې د څو مهمو خبرونو سر کې کابل ته هم د ګډون بلنه ورکړې. ازبکستان د افغانستان مسلې حل لپاره نړیوال کانفرنس جوړوي. افغانستان کې د کومې وسله والې ډلې ملاتړ نه کوي. برېټانیا وایي کابل سره له تعامل پرته بله لاره نشته. او د اسرائیلو ملکي حکومت د کورنیو سیاسي مخالفتونو له امله سقوط وکړ. زم خره خلاص بشپړ خبرونه ته از اوس احمد زئی. ازبکستان افغانستان په اړه ستر نړیوال کانفرنس جوړوي. د یاد هیواد ملي امنیت سلاکار عبدالعزیز کملوف ویلي هیوادي غواړي د افغانستان ستونزه د حل لپاره د یو لوی مهم کانفرنس کوربتوب وکړي. کملوف ویلي چې په دې کانفرنس کې به د سیمې ودونو لوړ پوړي چارواکیو د نړیوالو سازمانونو استازي ګډون وکړي. یاد ازبکستاني چارواکي ویلي چې کابل ته هم په دې کانفرنس کې د ګډون بلنه ورکړل شوې ده او د بهرنیو چارو سرپرست په مشرۍ یې پلاوي به پکې ګډون وکړي. د بهرنیو چارو وزارت هم دغه خبر تایید کړی او وایي چې دوی له نړۍ سره د خواړیکو غوښتونکي دي او دغه ډول کانفرنسونه یا د اړیکې پراخولی شي. د اسلامي امارات مشرتابه د سوداګرو، صنعتکارانو او پانګوالو پلاوي سره لیدلی دی. د سوداګرۍ او پانګونې د صنایعو معدنونو خونو پلاوي سره دغه څلور ساعته ناسته تېره ورځ کندهار کې ترسره سوې ده. مولوي هبت الله اخوندزاده په دغه لیدنه کې له یاد پلاوي غوښتي چې د هېواد اقتصادي خپلواکۍ او پرمختګ په برخه کې رغنده ګامونه واخلي او پانګونه زیاته کړي. نوموړي سوداګرو، صنعتکارانو او پانګوالو ته د هر راز ملاتړ ډاډ ورکړی او دوی د هېواد اقتصادي ځواکونیت کړی دی. په دغه لیدنه کې د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر عبدالطیف منصور، د چارو ادارې لوی رئیس احمد جان احمدي او د کندهار ولی محمد یوسف وفا هم شتون درلود. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر هېواد ته د یو شمېر تازه راستنه شویو افغان شخصیتونو سره وکتل. دغه ناسته کې امیر خان متقي ویل وخت رارسېدلی چې ټول افغانان د نظام او هېواد د جوړولو لپاره لاسونه سره ورکړي. متقي ویلي چې ولس باید د نظام د پالیسۍ او اصولو تابع وي تر څو ترقي او پرمختګونه رامنځته شي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر راستنه شویو افغان شخصیتونو سره په ناسته کې ویلي چې دا د ویاړ ځای دی چې افغانان په خپلواکه توګه د هېواد مسایلو په حل سره خبرې کوي. امیر خان متقي ویلي د افغان شخصیتونو علمي او مسلکي کدرونو د رابللو لپاره ځانګړی کمیسیون جوړ شوی او ګڼو شخصیتونو سره اړیکه کې دي چې بیرته هېواد ته راستنه شي. اسلامي امارات هغه 15 تنه برېټانوي وګړي چې له شاوخوا شپږ میاشتې وړاندې نیول شوي وو خوشې کړل. دغه برېټانوي وګړي د افغانستان د نافذه قوانینو او د افغانانو د عناناتو ضد اعمالو د ترسره کېدو له امله نیول شوي وو. برېټانیا سره د پرلپسې مجالسو وروسته د یو تفاهم پر اساس دغه کسان تېره ورځ خوشي او خپل هېواد ته وسپارل شول. دوی ژمنه کړې ده چې د افغانستان نافذه قوانینو د خلکو عناناتو او کلتور ته به په متحده پاتې کېږي او بیا ځلې به یې نه نقص کوي. ذبیح الله مجاهد ویلي چې افغانستان اوس د ټولو لپاره من دی. هر څوک کولی شي چې د خیریه کارونو او سیاحت لپاره په ډاډه زړه افغانستان ته راسي. کابل او تهران د افغان کډوالو مخدره توکو او دوه اړخیزو اړیکو په باب خبرې کړې دي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال تېره ورځ په کابل کې د ایران سفیر سره د کډوالو په وضعیت، روږدو مخدره موادو سربیره د دواړو ودونو د اړیکو پر پراختیا خبرې کړې دي. د ایران سفیر د مخدره موادو د بندېدو په تړاو د اسلامي امارت د مشرتابه فرمان هرکلی کړ او زیاته یې کړه چې حکومت یې چمتو دی چې له افغان بزګرانو سره د بدیل میشت برخه کې همکاري او مرستې وکړي. ناسه کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال عباس ستانکزي غوښتنه وکړه چې ایراني لوری دې افغانانو ته د ویزې ورکړې بهیر لا ګړندی کړي او افغانانو ته د تګ په برخه کې د اسانتیاوې برابرې کړي. تېره ورځ د کډوالو نړیواله ورځ وه چې د نړۍ په کچه دغه ورځ لمانځل شوې ده، خو دغه ورځ د افغان کډوالو لپاره له هم له رنګونو ډکه ورځ بلل کېږي او په بهار کې د افغان کډوالو وضعیت چې
په هغه اندازه باید ښه شوی وای ورته رسیدګي نه ده شوې. دا چې ولې افغان کډوالو سره دوګونی چلند ترسره کیږي، پر همدې موضوع سره د سکایپ له لارې پخوانی ډیپلومات ښاغلی عزیز مارج دی. سلامونه مارج، وخت په خیر. تاسو هم سلامونه وړاندې کوم، تاسو کوم کارانه تاسو کومو لیدونکو اوریدونکو ته مننه. مارس باس لویز پهلو چې تیر ورځ د کډوالو نړیوال ورځ و، دغه ورځ له همدې افغانان لپاره څومره ننګونو سره مال ورځ ده؟ مننه. اصل خبره دا ده چې افغانان په نړۍ کې اوس ټول نړۍ کې تقریبا د نړۍ په ټولو هېوادو کې ډېر محدود هېوادو کې به افغانان نه وي. یو کډوال زیات شوي دي او بیا هم بېنهات خواره شوي دي او په ډېر بعضو هېوادو کې په فقر بدبختۍ کې هم ژوند کوي، ځینې بعضې په اروپا کې هم په بدبختۍ کې ژوند کوي. او خصوصا په اسیا مملکتو کې مثلا په سعودي او عربو دیجو کې ډېر فراقت بار او ډېر د زجر ژوند هم دوی لري. نو په ټوله کې چې ورته ګورو دا د ستونزه بنیادي که بېرته موږ لاړ شو، دولتونه د افغانستان په دې کمه د ملامت ځکه له لو عامل دی کډوالۍ بعد موږ بد وڅېړو چې دا ولې کډواله کېږي، ملامت څوک دي، مجبوریتونه څه شی دي، دولت له کومه کېږي، فقر له کومه کېږي، بدبختي له کومه کېږي، ځینې د جګړې نه هم کډوال شوي دي، ځینې د بعض مجد دا اوس فیلي عرب کې تاسې یقین وکړئ دا ایران او پاکستان او بعضو نورو هېوادونو لکه تاجکستان حتی دا ګاونډي هېوادو ته چې دی بل چېرته نه شي تلای، یوازې یوازې د خپلو لورګانو د تعلیم دپاره خلک ځي، ځکه تقریبا لس نسکي چې دوی دروازې د ښوونځیو په دې په مخ باندې تړل شوي دي. نو مختلف عوامل لري، مختلف ابال لري، تقریبا درې څلوېښت کاله دې خوا ته کډوالو چارې روانې دي او داسې بهیر هر رژیم کې مثلا مجبوریتونه دي خره کډوالو، خصوصا بیا د مجاهدینو کورنۍ جګړو کې چې کور په کور جګړه وه، کابل کې تقریبا 15000 کسان ووځل، څوک امن کې نه وو، حتی د خلکو په سرو یې میخونه ووسوله. نو په دغه وخت کې ډېر کسان افغانستان ووتل او خواه شوله. یو چې زیات شوله معمولا بل دغه نړیواله کچه باندې هر دغه ادارات چې په کډوالۍ چارو کې مسؤلیت لري، یا کار کې یا بودجه ورکوي یا تنظیم او ترتیب ورکوي، د هر مملکت لپاره یو خاص تخصیص لري، ځکه تنها د افغانان نه دي. نو بیا دلته چې ګورې د افغانانو راحت نسبت ټول نه زیات، لکه دا اوسنۍ علاقه د اوکراین بهیر ډېر زیات سوی ده. نو بیا هم دوی تدابیر مثلا اوکراین ته هغه تخصیص لري تر یو هدف پورې، نه حد نه چې زیات هم بیا دوی څه سره کولی. بیا خصوصا بیا دغه اوس وخت چې امریکا او غرب او ناتو یو پروژه جوړه کړه په نوم د تخلیه او په دې پاور کې کډوال راوستل او څه ونازول او بس ځای په ځای کړي په امریکا یا په انګلستان یا په اروپا یا استرالیا او نورو چیو کې. مانا په اوس حالت کې تاسو باور وکړئ په اسلام آباد په کمپو کې، په دوبی او په امارات کمپو کې او په خطر کې او په ایران کې په ډېر بد حالت کې میاشتې میاشتې د پیری له فامیلو کورنۍ سره، حتی په اسلام آباد کې خلک پالکو ته وتلي د ګرمۍ او دغه لاسه خامي او کډې ولي دي دغه چې حالت تېر کړي. نو په ټوله کې دغه یو ستونزه ده، اومي ځکه تعداد ډېر کډوال هم زیات ده او مشکلات هم ده. اوس عمر صاحب د پخوا په پرتله په دغه شمېر کې دغه د روسیې تحولاتو په کچه که د نړۍ تحولاتو ته وګورئ، هغه که اوکراین ده یا په افغانستان کې کوم تحولات رامنځته شول، څومره د کډوال بیر یې چټک کړی دی، څومره په دغه شمېر کې زیاتوالی راغلی دی د پخوا په پرتله، او دا بیرته بیا د ده سبب کېدلی شي چې څومره چې باید دغه کډوالو ته رسیدګي وشي رسیدګي ورته نه ده شوې؟ ما خو وخت ویل چې یو خو بهیر زیات شوی ده. پخوا خو مثلا دلته اوس تقریبا بیا افریقایي مملکتونه هم ډېر زیات کډوال روان دي په اروپا او نورو جایو ته، همدغسې مخکې له سوریه او له دین راغلي او له عراق راغلي وو، له افغانستانه خو ما خبره وکړله منته اوس د اوکراین ډېر زیات خلک راوځي. نو نړیوال سازمانونه راوړاړې ادارې یا نړیوالې خپله د ملګرو ملتو سازمان په کډوالۍ چارې کې اونیسیار دوی هغه زیات تخصیص درلوده، نور تخصیص نه ده زیات کړی، لیزلې کوي مثلا دوی ته زیات کېږي، گنجایش نه لري، د کورونو مشکله متصفه د اقامتګاه ځایونه مشکله، ځکه بهیر ډېر زیات شوی ده. او بل د خپله پالیسي له بنیاد باندې بعضې مملکتونه نه غواړي چې کډوال دوی ته راشي، اعلان نه شي کولی د ډار د نړیوالو حقوقو نه یا د نړیوالو بشر اعلامیې نه، مګر په باطن کې بیا دوی ته کوم ستونزې جوړي د پالیسي په بنیاد مخنیوی وسي. نو خامخان دته معمولا افغانستان خبره دی کړه چې موږ به نړۍ ته ونه ګورو چې نړۍ کډوال ته څاک ورکوي او څنه ورکوي او څه کوي او څنه کوي، موږ به خپل زمامداران خپل دولتو ته به بېرته مراجعه وکړو. دوی ته وایو چې دغه علل او عامل د دې کډوالۍ څه شی ده، ولې د ستونزو ته جوړېږي، ولې په دننه خپل افغانستان کې مثلا دوی ته زمینه د کار، زمینه د تحصیل، زمینه د ژوند نه مساعدېږي، مشکلات ولې نه ورته حل کېږي، ولې د کډوالو چارو وزارت
د کابینې په مجلس کې ولې دا مسله نه یادېږي، ځکه کډوال ولې زیاتېږي، دې لپاره ولې یو سیستم استراتیجي نه جوړېږي، کرګز د حل لارې ورته پیدا شي. مګر متاسفانه بدبختانه ورځ په ورځ مشکلات زیاتېږي، مثلا ځوانان بېکاره کېږي، د کار زمینه نه ورته مساعدېږي، له دفترو وظیفو نه له دندو لرې کېږي، نجونو ته ښوونځي نشته، مثلا ثانوي درس ښوونځیو ته نه پرېښودل کېږي، دا نجلۍ کانه غټېږي، بیا نو لوړ تحصیلات نه شي کولی. لس میاشتې پاتې دي، کېدای شي ډېر وخت پورې پاتې کوله، دولت طالبانو کې 15 کاله دوی له درسه پاتې، تر اوسه پورې هغه نجونې چې د تعلیم پاتې شوي دي، ځکه ستړې شولې او وادونه یې وکړل، له تعلیم نه پاتې، تر اوسه دوی موږ یو تروما لري په خپله موضوع کې. هغه سړي څوک پیادېږي دوی یا تعلیم ته ځي، هر نجلۍ ویني هلته اوس خپل بچان اولادونه چې مکتب ته ځي، وضعیت ته ځي، د خپل هماغه سنارو پیادېږي، دوی ته تروما ورکم سایکولوجیک یا سایکاتریک مشکلات ورته پیدا شوي دي. نو دا ټول ته په کتو سره نه تر داسې بیا نو فقر او بدبختي هم په وطن کې ده، بلې خواته بیا جګړه هم ده، تهدیدونه هم مثلا تاسو یو 3 نیم لکه شاوخوا کې پوځیان دي، موږ دا ټول بې سرنوشت خوشې کول، دوی څه ګناه دي؟ هغه خو د ګناه خو د مشرانو دي، د جنرالانو دي، د وزیرانو دي، د دوی خو ګناه همدغه عسکر دي، هر رژیم سي مثلا دا بې سرنوشت کول او بیا ورته تهدید جوړول، ته خو مجبور سره دې هواده په ډول نه او ډول باندې ووځي، نو دې وطن دغه خپله مشکلات لري. نو دنیا ته موږ به نه ګورو، دنیا په دې کې څه کوي او څه نه کوي، موږ خپله ملامت یو. ولې ایرانیان نه ماجر کېږي؟ یا مثلا خپله پاکستانانه کې ډېر کم محدود په شوق باندې ځي اروپا او د جې ته ځوان کوي، اما له مجبوریت نه ځي. دلته افغانان چې څوک نه دنیا چېرته تللي دي، هر یو مجبور ده، هر یو کړېږي، هر یو خپل وطن یادوي. دا د دې لپاره چې ستونزې ورته په دې لپاره په افغانستان کې جوړې شوې دي. عمومي به ستونزې کرافه د مشکل وي، واقعا ستاسې مسؤلیت وي، ایله له عامل تشخیصول هغه تداوي کول، دا د بلار او تصدې ول د ستونزې د حل لپاره پیدا کولو ته دا یو عامل. دا چې اوس کې په دنیا ته وایي کولا کډوال به زه ته کیږي، کډوال ته توجه نه کیږي، مصرف نه پکېږي، رسیدګي نه ورته کیږي، دا د دوی کار دی، دوی پالیسي به لري صحیح ده، تر او افغانستان د دوی مسؤول هم نه دي. بل مشکل هم شته چې اوس موږ لږ نور هم ځان ملامت کړو، افغانان چې په دنیا کې چېرته دي، دوی هغه اصول او قوانین د نورو مملکتونو چې دي نسبت له نورو کډوالو نه دوی هم نه مراعاتوي. ډېر زیات پورې داسې بې اعتنايي وه، ورته کوي دغه د جنوبي مسایل چې اکثره په اروپا د جوی کې حتمن د افغان لاس په کېږي، صحیح داسې ډېر به نه وي. موږ خپل د عزت دپاره د بل لپاره دا خبر نه شو کولی په مطبوع د جوی کې، اما هغو ریي چې دا شته چېرې چې مثلا غیر قانوني کار ورته افغان حتمن په کې دی، هلکې هغه اصول د هغه مملکت هم نه مراعاتوي. نو دې لپاره نړیوال هم څه کس ته ونه وته ګوري. بله اوس مارې صاحب شته دلته په کور دننه ستونزې موږ منلی شو چې د کډوالۍ بهیر چټک کړی دی، او د دې لامل شو دی چې افغانستان څخه د کډوالۍ بهیر د ډیر په چټکۍ سره اروپایي ودونو ته تر سره سي. دلته بیا د مسؤول ادارو د نړیوالو سازمانونو هغه کوم سازمانونو چې د کډوالو په برخه کې کار کوي څومره لیواله پاتې شوي دي؟ یا لیوالتیا شته چې وروسته د نور کډوالو منی کنه په نړۍ کې دغه وروستي تاولات اوس د دې سبب شوي دي چې هغه ډیر زیات علاقه نه ښیي چې وروسته د دې کډوال که په قانوني ډول وي که غیر قانوني ډول باندې دوی ځي نور اروپایي ودونو ته، دوی دغه کډوال ته زمينه سازي وکړي او دوی ومني؟ نه، په ټوله کې خو دغه ادارات جوړ شوي د کډوال د فارز دي اصول او کې خپل پالیسی لري چې باید خدمات ته وکړي، ځکه پام دی نو باندې بودیجه او یا دونر یا مثلا تخصیص اخلي، دا درسته خبره ده. اما دوی بیا خپل پالیسی هم لري چې د کډوالۍ لږ مخنیوي وکړي. تاسو یقین وکړئ مخکې تقریبا د دولتونو د اروپا اتحادیې تقریبا 1 میلیارد هر کال ترکیه ته ورکوله، تر هغه چې مخنیوی د کډوالو په خصوص د افغانانو وکړي چې اروپا ته راشي. دا یو پروګرام د دوی روانو دغه مصارف پرې کوله چې له وجې نه قودات پرې جوړ کړي یا مثلا مخنیوی وکړي. دا کار تر ډېره بریده پورې کړي چې یو وخت خپله د اردوغان د دفتر نه دغه کورته سم د خبرې افشاس په دغه واله کچه چې داسې تخصیص ورکول کېږي، حتی ایران ته هم ورکول کېده چې مخنیوی وکړي، پاکستان ته هم دا ورکول کېده. باوجود چې دوی پیسې اخیستې د کډوالو په نوم باندې، څلته ماجر دي کډوال دي، دوی د مصارفو دپاره د یونیسار ادارې مصارف ورکول، مګر په څنګ کې دا مصارف هم اخیستې دوی مخنیوی وکړي چې اروپا او د جې ته رانشي. یعنی معنا یې دا ده چې نړیوال په د ملګرو ملت یونیسار اداره او نور نړیوال هغه ادارات چې په کډوالو چارې کار کوي تخصیص لري چې دوی به تنظیم او ترتیب کړي، داسې بیا دوی نه کوي یا ځان کې کېدای دوی مشکل ده، او په څنګ کې بیا دوی هغه مورته لري پالیسي هم لري چې مثلا دوی مخنیوی وکړي چې را نسي، او خپله ممالک بیا تدابیر لري، مثلا یونان تدبیر لري
ځان د سیمسن کډوال کني سراسي برېټانیا لري چې مثلا لاري کې کسان راځي دا به کنټرول کی نو دا په میاتو کې دی بیا دا سیاو پالیسان لمخنه بیا نو وړاندې مشکلات جوړیږي بل دلته په کوردنه نه څومره د کډوالو د مخنیوي په برخه کې هڅه شوې ده چې نه باید افغانان کډوال شي بخصوص غزوان قشر چې په روسي کې تر ډیر زیات اړتیا ده چې باید په کوردنه نه کار وکړي خو برعکس دوی په هر ممکنه لاره چې ممکن وي دوی غواړي چې له یو څخه بروزي څومره د مخنیوي لپاره دلته په کوردنه نه کار شوی دی متاسفانه چې هیڅ نه ده سوی متاسفانه چې هیڅ موږ ته ګورو هغه ستونزې یعنی هغه لاله عامل چې دوی کډوال کېږي بارک سوغات خطر نورم زمينه مسايدين سدي مجبوري ته لارسي مثلا زجر او شکنجه او تستان بو ځوانانو ته ځوانان بیکار دي تعلیم یافته ځوانان ته د کار زمينه نه ده مسايده د تجارت د پانګون زمينه ور په مسايده نه ده یان د سیو ګارانتي یو امنیت په نور کول کیږي بل فاده پر د تعلق سوداګران صنعتکاران تاجران که ځوانان د کنور دي په دولت نه چې د کابینات لاس میاسکی سرپرست ده اطمینان نه تلري پدغه رژیم د اطمینان لري دا ماقت او یو پروژه درغله د قضیه ځکه دوی بنیادی کار نه کوي اساسي قانون مثلا لري د زعامت حقوقي ادرس نه لري خلکو ته مراجعه نه کوي کار اهل کار ته نه سپارل کیږي هڅه په ماقت تو روان نه نړیوال سړی کنه جوړیږي نړیوال اصول چې دوی ته وړاندې کوي شرایط وړاندې کوي دوی په ځان نه مني او بل خاطر به د انجینو پنځي هم نسته نو دا خلک ټول افغانان ځکه کې چې دغه ګون حالت کېدای شي کوم تغییر راسی او دا به پروژه وي د هم په خوره ده نور باندې له فارم ساتل کیږي ځکه دوی نه پانګونه کوي نه صنعت کوي نه کار جوړي نه ایجاد کار کوي زاده دا یو مسأله ده خو د تعلیم په څنګه کې موږ چې د تعلیم کې موږ مشکلات جوړ شوی د قصب بیا لوی قشر ته د انجونو ته بل که انجونه یا خزه په ودان د تهم امیدوار نه دي چې دوی په تغییر ولري چې به تدن تر او کړی دا معلومه نه چې تر څه وخت پورې دا یو ځل سره ستاسو څنګه ورکړل چې دی باغی یل دی دغه د روس زمينه دی د تجربه کار او نور په دې د کار په څنګه کې مثلا نور په کاراب د نو تجارتونه درلودل هغه هم په تاسو ته ورته بیا نو خلک خار ته نه پرخدل مثلا او خزه خاون مثلا په جنگ کې دا یا مثلا مسب ده هغه به نه کیږي کومې داري د خپل مشکل د پلارسي یا بازار ته ځکه دا به کېدای شي ځان سره محرم ونه لري دا په خپل ذات کې بل مشکل ده چې دینه سي په دغه ځوان الله دې تکسو وایي نو دا اقتصادي مشکلات ډېر ورځ پر زیات دي بیکاری سره نو د ټول د څوبر د کډوالو چارو وزارت په دې کې څه کوي او که څو له بهن راځي او ورسره څنګه د څه زمينو دي مسایل کوي دا یت یعنی مثلا د دې د کور لپاره د زم سکونت لپاره د کار لپاره یعنی امیدواري او تنه سبارکس نور هم د څه فشار دی انده څه ورته پوښتکی چې نورم لا ورسره وګزي او راس پر راس مده روان تاسو ګره په دې سره دوی ته دا سکین بولدکه مسالې په تو خمد جوړ کې تقریبا زه هاو کسان په صف کې ولر دی له خپل واده زمدار اسلام الله کې فرا او نیمروز کې ایران په تر واده دی په خاطر شیخ خان بندر حیاتان بندر کې وګوره چې ډیر خلک دې شپې وګوره په پراخ پراخ دي همدغه ته ګوري زمينه مسالې د سره دي دي بل مرسه د حکومتونو وظایف دا کې دلی شي چې خلکو ته د په خاطر کو باندې خدمات تر سره کړي هغه که د زده کړو په برخه وي که د کار په برخه کې وي یا په هره برخه کې چې وي دا د حکومتونو وظایف کېدلی شي مسؤلیت دی چې باید دغه خدمات ترسره کړي خو برعکس تاسو اشاره درلودله مکاتبو ته دې ته ورته کاري فرصتونه او پر صنعت باندې پانګونه دا هغه مسایل دي چې تر اوسه پورې پرې اساسي کار نه ده شوی او خنډ واقع شوی دی که چېرې دغه مسایلو ته په کوردنن د حل لارې پیدا نه شي پر دغه مسایل باندې فکر ونه شي خپل سخت دریځې ته د طالبانو دمه ورکړي فکر نه کوئ چې دغه کوم بهیر د کډوالو چې اوس روان دی دا به څو چنده نور هم زیات شي دا او بیرته دا بیا هغه څه کېږي چې د افغانستان د راتلونکي لپاره ګواښ باندې بدلېدلی شي او افغان کډوالو سره به دغه کوم دوګونه چلند چې دی دا به هم مخ په زیاتېدو شي ګوره دا د ګواښ مسله څه ده دا خو وطن تباهي خواته روان ده ځکه دا کډونه د افغانستان دي یو یو شتمنۍ د افغانستان ده نسل د افغانستان ده راتلونکی د افغانستان ده دا له افغانستانه اوځي افغانستان کراکتر څوک د سهارو پاتې کې چاته بیا څوک نه چې افغانستان ته ترقي ورکړي افغانستان مو پرمختګ ورکړي هلته کار وکړي تخصیصی او متخصصی او دا مسائل بیان دي دا هو سم تاسو وګورئ دا د کمیسیون د ارتباط جوړ سره ده چې افغانستان نه کډرونه او څه بهر دي او شخصیتونه دي سیاسي دي ته دعوت ورکړي اما برعکس تمام ورځ هم مفسدین او غلوت دي او پروسه سیاسي جوړ کړی ده یعنی دا کمیسیون هم خپل ارتباط له اثر کړی ده دوه ما کسان چې افغانستان ته تللي دي هغوی ته تر اوسه پورې زمینه نه سیاست نه وایي ډګر ته ورسي او که میډیا او تلویزیون کې وخیسته دغه سرفلانه راغله سبا د سرویس معلوم دی
د اروپا امریکا د جيرو باندې کسان له بیرته راغله، یعنی کوم هغول ته نه و، کوم دوی لپاره کوم خاص تدبیر نه و نیول سوی، نه و اتخاذ سوی په دې مورد کې. نو بنا دا ورځ په ورځ وتل که دغه حالات دوام کوي، خلک مجبور دي خپل د ژوند دپاره، ما وخت ویل یو مجبوریت اوسه طالب ایجاد کړی ده، هاد ده او ډېر مهم دی، انجونو ښوونځي دي، یو پلار مور مسؤلیت دی، سازه مسؤلیت دی، وایي ما لوره تعلیم پاتې کېږي څوک ورته راسېمه، هغه ضمیر او وجدان هغه ځورېږي په کور کې، ځکه لورې ځورېږي هغه ورځ په ورځ مې په زاړي. نو هغه مجبور ده چې د خپل ځوان زندګي پرېږدي راووځي، یا د اقل ته هېڅ نه شي، یا ایران ته یا پاکستان ته لاړ شي، ورته به دا یو مزدوري او ډلي به کوي او خپله لور باندې به د اقل درس ووایي. دا خپل یو عامل د دې ده چې خلک کډوال شي. نو دا بهیر چې په دې ډول باندې روان دا ضرر سي افغانستان ته، او ملامت مطلق هم د افغانستان چارواکي دي چې په دې موده کې نه تدبیر لري، نه یې لاره د حل سنجوي، نه یې لله عامل ثواب ته ګوري. او ورځ په ورځ باندې او دې ته خوشحاله هم دي چې ملګرو ملتونو سازمان مثال یې در لاس د کډوالو په چارو کې سره مرسته وکړي. تاسو ګورئ په مخ کې همدغه مسوله چې د کورنۍ بېځایه شوي کسانو پاک ده، او څومره طالبانو زکاته پورته ګرځېدلی وو، تشکر خوشاله وو چې ولا څوک راغلي تخصیص ورکوي. مرګ دې ته نه وایي، دا خلک کول له یو ولایت بل ولایت ته راغلي، یولې کابل ته راغلي، او په لوی لاس باندې څو ورځې مخکې په پنځمه نایه کې نه په افشارو سیمه کې کورونه هم ورته ویجاړ کورونه کړل. هغه د شیرپور مځکه چې د وزارت دفاع مځکه ده، شتمنو زورواکانو توپک سالارانو هغه کس کړی، ښې لوکس لوکس دنګې دنګې ودانۍ پکې جوړې کړې دي، هغوی ته دوی له ډار ونیسه کېدای نه شي چې د وزارت دفاع او تاریخي قلا وه هلته شارک آریات دوی ونیسه کېدای نه شي، ځکه هغه یا مثلا د خیرخانې د غرو لمونو ته دوی ورته نه شي، بیخا د پنجشیر نومونه یې پېښېږي چې دوی هغه مځکې د دولتي د دولت بیت المال جوړ کړي دي، دنګې ودانۍ پکې جوړې کړي. همداسې پارکونه نور ته مر همدې غریبو خلکو ته بېچاره او تورجه هغه ورته ورانۍ، هغه نو څه وکړي، کور هم وهم ته روان شه، نو مجبور چې هغه له وطنه ووځي، له خاورې ووځي، او دلته دا نه تر راشي بیا دلته کډوال لطف زوري وکړي. همدغره د افغانستان هویت ته، د افغانستان ارزښت ته، تاریخ ته هم ضرر رسېږي. دنیا چې ګوري همدا خپله په چارواکي بې اعتباره کېږي، چارواکي ملامتېږي، دوی ته وایي زه چارواکو د لاسه خلی ورته راروان دي. یو وخت دلته عراقکان ډېر راغلل، د عراق چارواکو ته خلکو په درنه سترګې نه کتل، هغه اوس د اوکراین نه خلک راځي، د اوکراین چارواکو خلک په درنه سترګې نه کتل. یعنی باور یوسی پیګه چې جګړه هم ده، په ورسره خو دوی وایي چې وصل په سوله امنیت ته، به امنیت جوړ کړی ده، زلته سوله راغلې ده، دا مې کړي دا مې کړي اعدام کوي، ما دغه کډوال چې خلک ګوري ورته پیسې نه، ته لا تر اوسه خپل تابه یا وګړي ته ته حق نه شي ورکوي، وګړی د خپل ساتلی نه شي، هغه تا نه بېزار ده، تا نه تښتي، تا له حالاتو نه، نو ته په کوم جهات باندې ته اعتبار پیدا کړي. نه ته نه دغه شل کاله مخکې حکومتونه چې وو د دغه نه مخکې د فیصله د مجاهدینو دا دي مفسدونو شرفسات یو او هغه نه مخکې کوم نستان وو، دغه ټول رژیمو په وخت کې کډوالو په هیر همدغه په عادت نه دی روان وو. موږ به تر وخت کې زلیدلو ځوانانو چې هره ورځ به جیک سولو سبا ته یو کور دوه کوره به نه وو، څه سوز د شپې او پټ وتلي وو، اروپا او امریکا او دېجې ته ځان رسولی. نو دغه ملامتي چا ته؟ ملامتي خپلو چارواکو ته ده، ځکه ما مثالونه ورکوه ده، نورو مملکتونه څوک نه کډوال کېږي، هغه په شوق باندې ځي، مثلا عربي هېوادونه د خپل نږدې مثلا له ایران نه، پاکستان نه، ترکمنستان نه، ازبکستان نه، تاجکستان نه، دېنه غوړي خلک نه ځي، دا مې عادي مملکتونه دي. موږ خپل دولت رژیم ورته دي تاسو باندې راټی کړی، بلې خوا ته ګوره تاسو یو سړی په دېرس کاله پنځلس کاله کار وکړي، په ادارات کې اخر متقاعد دي، تقاعد حقوق را ورکول کېږي، لاس یې په غونډه ورځ مظاهرې کوي، هلته کس وویل وایي زه کرایه نه لرم، نه پوهېږم چې له کوم ځای نه یې وښودله، دلته رامانه کړو، له کوم ځای نه پورته تقاعد کړي، اصل پورې په کومه د ځم راځم، ما حقوق نه راکول کېږي. دا په خپل ځا کې دا سپینګیره ستا لاتینې دولت دا ویل نه وطن نه دولت نه دې بېزاره کېږي، هغه خپله ماینده خپله همداسې فکر کوي چې سبا ته به زه هم زه د سپینګیره کېږمه، او دغه به زما به سرنوشت شي، بیا به زه وږیمه، او ماموریت به مې هم کړی، راځه له هغه نه لاړ شه، دغه اوس په هر کې هلته کړه، د اقل کړه سپینګیره هم چې سپینګیرو ته یا زړو ته یا سپین سرو ته یو حق حقوق او عزت ورکول کېږي. دغه مسایل دغه عوامل دي چې دولت به په رفه د دې کې باید اقدام وکړي. داسې نړیوال څور تکي و نړیوال دغه د خپل تخصیص او بودیجه د تر کومه پورې کار کوي، تر کومه پورې پالیسی لري چې د کډوالو مخنیوي وکړي او څه تدابیر باید ونیسي. دوی ډېر زیات هڅه هم کوي چې کډوال تشویق مسیرانه شي نورې هوادو ته، نو دغه لپاره یو څه دوی قواعدو ته جوړوي، په دې اندازه قواعد چې هغوی زجر وړي او داسې فشار پرې راځي چې مجبوره شي رانه شي. دا په ټول حالت کې نه څه بېځایه کېږي، بدبخته کېږي.
بله بله تازه د ملګرو ملتونو سرمنشي افغان کډوال سر په بهر کې کتلې دي. تا لیدې کاته کوم بدلون د دوی په ژوند کې د دوی په چارو کې راوستلی شي که نه؟ یوازې د یو لیدې کاته کېدلی شي، له دې ورهاخواته کوم خاص پاداش د دوی لپاره نه شي درلودلی؟ لا، دوی بیا ملامت کېږي، دوی بدلون راولي. دا سم نه ده چې مثلا نړیوال دغه د حقوق بشر ده، د اداره د حقوق بشر بیا دوی ته خامخا چې دوی کله چې دوی بیا کنټرول هم لري، ماولې څنګه چې دوی بودیجه اخلي پالیسي جوړوي، دغه پالیسي بیا بېرته څېړل کېږي. نور ادارات زما د سیری ورته وایي تا تخصیص اخیستی ده، دغه ته مثلا تاسو اجرات نه دي کړي. بیا دلته په اروپا او په نور دنیا کې انسان ته او بشر ته یا د حقوق بشر ته ډېر زیات درناوی او احترام ده. یعنی دوی ته واقعا باندې په دومره ستر دت داسې حوالت نه کېږي چې مثلا دوی خدای راسته بې عزته شي یا لږ ورته پیدا شي یا کومه ستونزه پیدا شي. زما مطلب دغه اروپا او امریکا کې ده. په دغه نورو دولتو کې هم دا دغه نړیوال د کډوالو چارې اداره یا یونیسیف دوی خپل تخصیص خپله بودجه ورکوي، دوی چې زیاته ګوري سروې کوي څېړنه کوي بهته بودجه ورکوي. داسې هغه مملکت مربوطه لکه ایران مثال ورکړو، کله چې زه په ایران کې هلته ډیپلومات ومه، موږ چې کتل هغه تخصیص چې ما سه یونیسیف ورکاوه کډوالو ته، د ایراني چارواکو په دې نه مصرف کاوه. یعنې ایراني چارواکو په دې کې تغلي و مثلا ځان ته پیسې اخیستلې، که هغه پیسې واقعا دوی باندې مصرف شوی وای ځوان به د افغانانو ډېر ښه وه. حتی هغوی یو کال راغله تقریبا 2004 کال و، په هغه کال باندې راغله د ابتدایي تعلیم دپاره، چون ابتدایي تعلیم زه خپله کنفرانس کوم، دا غږ ما پورته کړ چې ابتدایي تعلیم اجباري ده او خپله نړیواله کچه ایران اتلاستیک هم کړی، ولې افغانانو ته تعلیم نه ترسره کېږي؟ دا یې ومنله چې تعلیم به پرېږدي. د دې لپاره یې غږ وکړ چې هلته تخصیص پکار ده، زموږ په هغوی مکتبو ته مدرسه ده، مدرسو کې جای نه سودا او ده، هلته د یونیسیف استازي وویل چې موږ تخصیص ورکوو دې څانګه کې. یعنې هغه تخصیص سربېره پر دې هم بیا هم چې ګوري ستونزې ورته جوړوله، موږ ته به درخواستونه راوړله، بیا هم بیا هم دوی ښوونځیو ته زنګ وهغه یا مسؤولو چارواکو ته مکتوب ورکوه چې تاسو ول دا کار کوئ. یعنې دوی په لوی لاس که پاکستان همدغسې کار کوي، یا نور هېوادونه همدغه ډول باندې احصایه ښیي، مثلا دومره افغانانو ته راغلي دي، یو لاک، دوه لاکه، یو میلیون، دوه میلیونه، مار تخصیص دي همغه دوه میلیونه اخلي، تاسو یقین وکړئ د دوه لاکو باندې بېرته مصارف نه کوي. دا به دوی ستونزه سي ستونزې ته جوړوي. مار په اروپا او امریکا او دې جوه کې بهلته شفافیت ډېر زیات ده، څېړنه ډېره زیاته ده، دې ته ډېره پاملرنه کوي. دوی بیا هغه سره کې ځکه خصاره دوی کوشش کوي چې اروپا او امریکا ته راووځي، دلته بیا انساني ژوند دغه حقوق امتیازات یې ورکول کېږي، او خپله دولتونه هم دوی ته بیا نو کله چې بیا دوی ته قانوني اسناد ورکړي لکه خپل د تابع غوندې، خپل اتباع غوندې برخورد سره کوي. ځکه بیا دلته رول آف لا ورته وایي، ایکوال اپورچونیټي ورته وایي، دغه اصول د ډیموکراسي بهدلته په شدر مراعت کېږي. بله، مارو چې په وروستیو کې دغه بهیر خوست پیل شوی دی، له افغانستان څخه دی یا نورو هیوادونو څخه دی، اوس د حل لار ورته څنګه پیدا کېدلی شي؟ کوم شمېر کډوال چې لا هم په کمپونو کې پراته دي، بخصوص په دغه تحول کې چې وتلي دي، دوی لپاره دې د کار فرصت برابر شي تر څو د اقل دوی خپل هغه اصلي هیوادونو ته چې ټاکل شوي چې دوی باید هلته لاړ شي، دوی دې ملاړ شي، او تر یو بریده پورې په نړیواله کچه کوم حقوق چې د کډوالو چارو وزارت د دوی لپاره په نظر کې نیسي، سازمانونه په نظر کې نیسي، دغه حقوق دې تر یو بریده پورې دوی ته ورسیږي؟ نه، دلته دغه اطلاعات بعضې صحیح نه رسیږي، ځکه دغه افغان ریلوکیټډ اسیسټنت پروګرام چې وه، یا مثلا کریشا پورې پالیسي وه، او همداسې ایواکویشن ورته تخلیص ورته وایي. دغه درېو کې چې کله دوی په دې کټګوري کې راغلله، دوی ته مثلا موږ زه دلته شاید یم، زه په خپل انګلستان کې وکیل یم، او دا کډوالو چارو کې زه خپله کار کوم، نو دوی ته مستقیم من یعنی بدون له دې نه چې دوی ته مثلا پری سټلمنت یا مثلا داسې لیو ریمان یونایټډ کینګډم یو شاو کوم سات مستقیما انډیفینټ ویزې ورکړلې، یعنې دایمي ویزې اصل ورکړلې. یعنې تقریبا 15 میاشتې وروسته دوی کولی شي مستقیم درخواست یې وکړو دوی ته ورکړل. هر یو یې ډېر ښه های لیول هوټلو کې اچولي وو، او هر یو ته په نوبات په سلسله باندې په پروسیجر باندې دوی ته کور هم ورکړل، او ډېر ښه چلن څه کړی، ډېر انتهایي ښه پیسې هم ورکولې. یعنې دا زموږ سترګو لیدلی حال ده. په دې پروژو کې څوک راغلي دي، له دې نه وروسته کله چې دغه پروژې وتړل سول، یا خپل ته یو بل پروګرام خپله انګریزانو جوړ کړ، 15 کلن پروګرام به اعلان کړ چې له 15 جنوري د دې خواته راځي. دا بیا دغه پروژو کې چې خلک په ابتدا کې نه دي یا غیر قانوني ورځي، زیاتره کسانو ته درخواستونه ورکړله، دوی علاوه سول، یعنې اجازه ورکړل سول، فورمې ډکې کړلې، دوی راوستل هغه کټګوري ډېر په عزت سره چې ما یادوري وکړه چې ښه هوټل، ښه ځوان، ښه کونه، ښار څه ویزې او دایمي اقامت یې ورته ورکړ. مار له دې نه وروسته چې کسان خپله په خپل سره روان دي،
زی اسلام آباد یا ایران ته دغه جوړ کې پاتې کیږي او نسب دفترو ته او هغه ته ورته وایي چې زرا له مسه په دې پروګرام کې ما ورته څه وسه بیا کار دی کیږي دا چې په خپل سره هغه دوی اته کړیږي و یو شاید چې بیا نور هوادونو دوی چې راوستل لکه امریکا په دوبی یا په قطر دی جوړ کې هلته هم په کمپو کې دوی یو انګرنو ته جوړ کړي په دې کې فارسي سب مشکله دا ده چې په جمع باندې دوی په ځای کې دي چې اقامت لکه ځکه دا موقت ورته ده بیا دوی چې کله امریکا ته اروپا ته راځي ژوند یې بیا ډېر تل نورمال وي هغه کسان چې په خپل سر تللي دي هغوی هلته دي هغوی کړي دي هغوی د مطبوعاتو کې غیر راپورته کي هغه د دوی ستونزه ده ځکه دوی په خپل سر باندې راغلي او مجبوره هم دي چې راغلي دي هغوی موږ نه ملامتوو مجبوریت په راغلي درسته ده اما دا پروسه د دغه درې سکیم چې یا درې پروژې څه وي په دې کې دوی نه راځي او تقریبا تر ډېره بریده پورې دغه پروژې ورتړل شوي هم دي او په مستقب توګه باندې دغه د جون چې دا اوس تقریبا یوویشتمه ورځ نهه ورځې بعد بیا نو دغه پروژه دوی اعلان کړې ده چې موږ تړلې ده دوی خپل پروګرام په بل شکل باندې مخته کوي دا یې دوی هغه ده خو په ټوله کې باید دې ته واقعت دا باید ووایو چې په خپل دولت د طالبانو باندې موږ غږ وکړو چې دغه د افغانانو د ستونزو د حل دپاره به لارې چارې پیدا کړي ښه لاره یې دا ده چې نړیوالو سره د نړیوالو شرایطو سره د نړیوالو اصولو سره لکه نور اسلامي مملکتونه چې کوم تعامل کوي لکه سعودي او مصر او اندونیزیا او ایران او دغه اووه پنځوس هېواده په دغه ډول باندې د یو دولت په حیث باندې د یو مستقل هېواد په توګه باندې دوی سره باید هغه وکړي نړیوالو سره باید تعامل وکړي تعاملي سیاست نه دومره سیاست باید غوره کړي لکه نور هېوادونه چې غوره کړي په دغه ډول باندې کله چې عمومي بنیادي دغه ستونزه حل شي که دغه ستونزه داسې دوام کوي او بې تعلیمي او بې روزګاري او کار نه وي او تعلیم نه وي او شرایط نه برابرېږي ورته ځوانانو ته نو دا خامه نه تنه ځوانان چې زاړه او سپین ږیري او زړې او ټول راوزده افغانستانه موږ یې ګورو مثلا په ډېر مشکلاتو باندې نو دغه لپاره عمومي حل لاره په دا ده چې خپل وطن کې دوی ته کار پیدا شي خپل وطن کې ورته زمینه مسایله شي ډاډ ورکړل شي اطمینان ورکړل شي او معیاري استاندارد حکومت جوړ شي عمومي کچه باندې به ستونزه حل شي ډېره زیاته مننه ژوندی سیمار صاحب ښه وخت لري مننه خیر سی پخوانی ډیپلومات ښاغلی عزیز مارجس چې موږ سره بحث کړو سم د ما تر دې وروسته د خبرونو دوا ستر مشه د خبرونو د وام ته خرغ لاس سل امریکا او برېټانیا ملان وکړ چې افغانستان کې د هیڅ وسله والی ډلې ملاتړ نه کوي برېټانیا په تازه مورد کې ویلي چې ویلي دي چې د افغانستان له اوسنۍ ادارې سره په عملي توګه ښکېل شي بل لاره نشته او دا هغه څه دي چې دوی کوي امریکا هم له دې وړاندې ورته دریز اعلان کړی خو د افغانستان لپاره ځانګړي استازي د سلام امارات هغه مخالفو څیرو سره لیده کاته وکړل چې افغانستان کې د طالبانو خلاف خلک جګړې دا څوي کارپور وایي د امریکا او برېټانیا دا ډول دریزونه عملي نه دي او باور نه لري چې په اوسنۍ دریز ولاړ پاتې شي ټینګار دا ده چې طالبان باید نړیوالو سره د تفاهم ژبه پیدا کړي او نړیوالو سره ته د نرمښت غاړه کړي افغانستان کې د تاوتریخوالي پیښو په زیاتېدو سره برېټانیا ویلي چې د داسې کومې ډلې ملاتړ نه کوي چې غواړي د تاوتریخوالي له لارې سیاسي موخې ترلاسه کړي او نه به هم په خپله خاوره کې کوم سیاسي پلان چمتو کېدو ته اجازه ورکړي امریکا هم له دې وړاندې ورته دریځ اعلان کړی خو د افغانستان لپاره ځانګړی استازی د اسلامي امارت هغو مخالفو څیرو سره لیده کاته وکړه چې افغانستان کې د طالبانو خلاف خلک جګړې ته هڅوي بریتانیا د افغانانو په ګډون د هیڅ هغه چا ملاتړ نه کوي چې غواړي د تاوتریخوالي لارې سیاسي بدلون ته لاره هواره کړي یا د سیاسي موخو لپاره د تاوتریخوالي د هڅو کوم فعالیت په افغانستان کې وکړي بریتانیا به اجازه ورنکړي چې د دغه هیواد خاوره د کوم سیاسي پلان د چمتو کولو لپاره وکارول شي او موږ نور هم په کلکه دې کار څخه منع کوو برتانیا په هیڅ حالت حاضر نه و چې د اسلامي امارت حکومت پر رسمیت وپیژني اړیکې ورسره ولري او د جبهې مقاومت د ډلې سره دې اړیکې ډېرې نږدې وي او چون برتانیا د پاکستان شاته ولاړه ده په پاکستان کې د جبهې مقاومت خلک دي او هغه هم د انګلستان نه دي او صلاح الدین د انګلستان پاسپورت لري او صلاح الدین په پاکستان کې دی نو چیرته کدی د دیش ملاتړ نه کی خو باید اول صلاح الدین دی منی کی من حیث یو تابع دی امر انګلستان دی خوري چې پاسپورت انګلیسی دی باید د حرکت نه منی کی اما ګوري صلاح الدین جی په ترکیه کې کی نی خبرې کوي په پاکستان کې دی کابل او یوشمیر ولایتونو کې د ورسته بریدونو مسولیت داعش وسلوالو منلې دی د مقاومت په نوم جبهه چې مشرانی امریکا لندن او فرانسې کې دی هڅه کوي له هر ممکنه لاري
طالبانو ته سرخوږی جوړ کړي، خو طالبانو په حضور کې تر اوسه کوم جدي ګواښ نه دی پیښ کړی. برېټانیا وایي اسلامي امارت سره افغانستان کې له تعامل پرته بله لار نه لري او دوی به دا کار وکړي. په افغانستان کې د سولې او ثبات د ودی، افغانانو ته د بشر دوستانه مرستو د رسولو او د امنیت په اړه د ګډو اندېښنو د حل لپاره بیل دی چې د افغانستان له اوسنۍ ادارې سره په عملي توګه ښکیل شو بله لار نشته او دا هغه څه دي چې موږ یې کوو. ولیکه چیرې اسلامي امارت د نړۍ سره ګډه ژبه پیدا نه کړي، مشروعیت ترلاسه نه کړي او د نړیوالې ټولنې ملاتړ ترلاسه نه کړي، دا ناممکنه نه ده چې لکه په تیر کې بیا گاونډیان او نړیوال لوبغاړي د خاصو ډلو څخه پوځي ملاتړ وکوي، په دې هیواد کې بیا جګړه او غمیزه رامنځته شي او موږ بیا د ناخوالو خاوندان واوسو. ځکه د دې وخت را رسېدلی دی چې باید نړیوال اصول په نړیوال ژوندانه کې ومنو او نړیوال مشروعیت ترلاسه کړو. بابر همدا چې افغانستان کې هغه ډلې او ټپلې چې نړیوال ملاتړ ونه لري د اندېښنې وړ نه دي او په اسانه مهار او پاشل کېدای شي. تحلیل کوونکي وایي هغه سیاستوال چې په جګړې باور لري هڅه کوي د سیمې استخباراتو سره نږدې شي او د جګړې د دوام لپاره پیسې او امکانات ترلاسه کړي. کارپوهان وایي په حقیقت کې دا هیوادونه د افغان کډوالو له ورتګ ویره لري. بریتانیا نگران از این است که کشمکش نظامی در داخل افغانستان سبب ایجاد مهاجرین بیشتر میشه و او دلیل است که این قطعنامه را یا خبرنامه را کشیده و این به معنای از این نیست که کسی همراه طالبان اختلاف نظر نداشته باشه و این به معنای از این نیست که بریتانیا حکومت در کابل به رسمیت میشناسه. برعکس دوام مذاکرات در حقیقت تجویز میکنه. اوس په ولیدل شي چې برېټانیا او امریکا په خپل دریس پاتې کیږي او که د فشار لپاره په افغانستان کې د طالبانو له مخالفو وسلوالو سره په ښکاره او پټه همکاري کوي. خو ټینګار دا دی چې د امریکا او برېټانیا په ګډون د نور هیوادونه هغه ډلې تور لیست کې شاملې کړي چې د افغانستان ثبات او سوله ننګوي او تاوتریخوالی خوروي. کابل کې د افغان سکانو پر مرکزی درمسال د بریت مسئله د اجتنې منلی دی او ویلی دی چې هدف د دې بریت غچ اخیستل و هغه څه چې په هند کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسپکاوی شوی و هلته بد الفاظ استعمال شوي. نو دوی ویل چې دغه بریت د دغه غچ اخیستو لپاره کړی دی چې ولې باید توهین وشي، دا چې ولې باید د افغانستان د رقابتونو په ډګر باندې بدل شي او دلته د غچونو مسله راتازه شي. پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د پوځي چارشنو کې ښاغلی عزیز سنګزی دی. سلامونه سنګزی صاحب، خیر راغلی. بس سنګزی صاحب، د پر افغان سکانو د بریت مسؤلیت منلی دی او دوی ویلي دي چې دا بریت د غچ اخیستو لپاره کړی دی، ولې باید په افغانستان کې افغان سکان پلخ شي؟ زه فکر کوم دغه بریدونه سنن په افغانستان کې په اقلیتونو باندې کیږي. دا هغه ذات البنګي اختلافات دي چې سیمه کې د رقابتونو په مخه ترسره کیږي. نن په افغانستان کې ډېر هیوادونه دي چې هغوی لیوال دې ته دي چې دلته د پښې جای ولري یا د مداخلې دپاره د خپلې سیطرې د لویولو دپاره دلته دوی مخې ولري. اوس که چېرته دغه داعش وایي چې ما په هندوانو برید د دې په خاطر وکړه چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سپکاوی سوی دی په هندوستان کې، دا د منلو وړ خبر نه ده. دوی د افغانستان تبع دي، نه د هندوستان. دوی افغانان دي. دوی د دوی په وهلو، په ټکولو، په وزلو باندې په هندوستان کې هیڅ نه وکوم داسې سر نه ترسره کیږي چې ګویا هغوی متاثره سي په دې باندې. درسته د یوه اعلامیه به ورکړي د دې د پاره چې دوی مذهب یو ده، اما اختلاف دلته په دې کې ده چې هغوی هندوان دي او دوی افغاني هندوان دي. نن سبا په د هندوستان سره د افغانستان د اوسني حکومت روابط سه گویا دوی به پاینده که دیر نجزی که او توانه دلی سی سی دقا خبال سیاسی مخی دیر زیاد پر مخ بوزی، دوی زیادتر ارتباطاتونی سی او دوی دیتا لیوال سی سر سی یو لبلا معاهدات امضا کی او دیتا با قدمون نجزی کی گی دی دوی سی گویا دوی به پرسمت پیزندل کی گی. دل دا پاکستان و دی اندوستان اختلافات هم ستمرزی، ولی بیا هم زی پا دقا شرایطو که دی پاکستان
لاس وهنه د هندستان په چارو کې نسم نسم کولای چې دا به اوسي ثابته ورته ځکه سنن پاکستان په خپلو کورنیو مسایلو کې ډیر سخت مصروفه ده هلته هم سیاسي هم نظامي هم اقتصادي ډیر زیات مشکلات لري هغوی او زه فکر کوم چې دغه اوسنی صدر اعظم د پاکستان سرپرست دی هم د هندوستان سره د ښو روابطو د نیولو لیواله ده دی به ځکه د نواز شریف ورور ده او نواز شریف همیشه غوښتل چې د هندوستان سره د پاکستان روابط جوړ کړي نو په دې لحاظ دغه بریدونه چې دلته کیږي دلته هغه ډلې چې په داخل کې دي او هغه هیوادونه چې غواړي د دوی په واسطه دلته یو بد امنیتي حالت منځته کړي او په دنیا کې هم دا وروښي خلکو داسې ګوري په افغانستان کې دغسې وضعیت امنیتي خرابه ده نو دوی فقط موخه یې همدا ده کله د موږ شیعه وروڼه هدف نیسي کله د موږ سکان او هندو باوران وطنداران هدف نیسي او کله په نورو جایونو کې دوی غواړي سې خرابکارانه او تخریبکارانه عمل ترسره کړي یعنې مشخصا ویلی شو چې د بریدونو تر شا اهداف څه کېدلی شي یا د چا لاس کېدلی شي په خصوصي سیمې ودونو ته تاسو پر پاکستان باندې بحث وکړل پاکستان ته اشاره درلودلی شي نه دا ګوري پاکستان پخوا په افغانستان کې مداخله کولې ایران هم کولې خو زه اوس د ایران مداخلې تر پاکستان نه زیاتې بولم ځکه زیاتې ایران مداخله کوي تر هغه بریده سه لاسو رسیږي خو بیا تر ټولو مهمه دوی د چا په واسطه دا کارونه کوي هغه ډلې وټپلې سه په داخل د افغانستان کې عملا د افغانستان د اوسني حکومت په مقابل کې خنډ دي عملا دوی لاس په جنگ پورې کړی ده او عملا دوی دلته سوې تبلیغات کوي د دوی په واسطه دوی ته دغه تخصص ضرورت دي امکانات دي ورته مساعده یې تر هغه دوی خپل هغه اساس اهداف دي په همدغو باندې تطبیق کړي دلته او بعضې جایونو کې چې هغه آسیب پذیره نقطې وي یا هلته ډیر جلب د توجه وسي هلته کې دوی دغه خپل هغه پلانونه ترسره کوي او عملي کوي سره کله په مینی بوس موټر کې مثلا کله په دغه دا درمسال کې اوس کله په تکه خانو کې کله په مسجدونو کې دا غوړی ایران مخصوصا زیاتر غوړی زدل د یو مذهبي جنگ را منځ کې چې ګویا دلته سنی او شیعه په منځ کې واچي دا امکان نه لري د افغانستان شیعگان د سنیانو سره ډیر نږدې روابط لري حتی د خیخي او د خپلوي روابط لري همداسې ازبک د تاجک سره تاجک د پښتون سره بیا پښتون د ازبک سره په افغانستان کې دغسې یو قومي جوړښت فعلا سه دغه دسه بافت سوی ده مثلا مخصوصا په شمال کې ډیر پښتانه دي دوی نور اقوام سره ترکمن سره ازبک سره تاجک سره دوی سره خپلوي لري دا ممکن نه ده کله سه په مجاهدین او براتک سره سدل ته ډیر دوی غوښتل سه قومي جنگونه رامړ سه کې مذهبي جنگونه رامړ سه کې اول ته ایران او پاکستان ډیر زیات لاس وهل اته روسیا هغه وخت کې ونه سودا کار اوس دا هیڅ امکان نه لري دا شونه نه ده سه خدای مکړه قلت قومونه او ملیتونه او دغه مذاهب په منځ کې لږی بله دا جنگونه به وی دغه سه وړو وړو دا تخریبات به وی دا بمګوزاری به وی دا انتحاری عملی به وی دا زنه وایم بس دا به بالکل قطسی او صفر ته براسی ځکه په ټول دنیا کې دا جرایم سازمان یافته او نور ستا دا سنه د غرب کې په شرق کې په ټول ځای اما اوسم موږ په هغه پرتله سه موږ اتسو ګمان کوو سه خدای مکړه دا سه والد براسی نه دراغلی دا اوسنی نظام یا حکومت دې ته توانیدلی ده سه دغه جرایم مخنیوي وکي مخصوصا د سازمان یافته جرایم او د دې کچې راټیټه کړې ده او همچنان د دغه مخالفینو په مقابل کې دوی دوه ابزار نو اوس کار اخلي د جنگ په مقابل کې جنگ کوي او د خبرو په مقابل کې تاسو وینئ چې هغه مخالفین سره دوی لګیا دي همیشه دوی سره خبرې کوي چې ګویا دوی د جنگ مخه راوړي خبره ته او دوی په خبرو دا مسله کوي د افغانستان موضوع په جنگ نه کیږي کدا د مقامتونه دي کدا نور ډلې دي که هر څه دي غیر دایښه سدایښه او تخریب کارانه ډله ده نه په حکومت کې ځای نيسي نه د خبرو وړ د خبري ورسره وسی
او نو دا په افغانستان کې داسې یو موقعیت ته دوی رسیدای شي چې په افغانستان کې موقعیت اندخنی نشي پیدا کولای. ستانګزی صاحب دغه کوم د بریدونه چې په سکان باندې شوې دي دلته په کورتنه نه د نورو اقلیتونو لپاره یا په مجموع کې عمومي امنیتي وضعیت لپاره څومره اندخنی پیدا کولای؟ اندخنی خو قابل د اندخنو نه ده، اما دوی متوجه کیږي زیاتره حکومت سپدې ارسا کې دوی مختلف اقاصی پذیر جوړی نسی دي، نقاط دوی تدابیر دی امنیتی ورته ونیسی. اما که چیرته دغه جنگول سوس مثلا په پنځیر په کوم کومجی کې واړه واړه روان دي، که چیرته دا خبر لاله حل سی او هغه هم دیتا د پوسی سره سی موږ دغه جنگ سره کو غیر د دې سی موږ متضرری ګو او نور سلاستن راضی زکه که دوی غواړي سی حکومت راو پرزیدان ممکنه خبر د دې حکومت را پرزول نور ممکنه نه ده غیر د دې چې خدای زنی واخلي لکه سی د پخوانی حکومت نه خدای واخست او پونی مورس کې ټول افغانستان تصرف کدوی اوسم غیر د دې نه خدای اراده نوی د بنده امکانات نسته سی د حکومت د پرزور د پاره هر څه وو کې سی لاس مملکت مور سره خارجان یو ځای سی ممکنه نه ده زکه د موږ ویلو ده تماما حالات نظامی سیاسی اجتماعی اقتصادی. اما راغلو بده کې سی خبره بهترین سدسه هر غوټه خلاصې او وسنۍ حکومت هم د خبرو د لارې ډیر زیات تمکین کوي، تاکید کوي او هغه اتحاد شمال کورته وایي سره که مقامت ورته وایي که نور ډلې ټپلې زیاتره جنایات په افغانستان کې نه دي کړي، خلک ډیر نه دي وژلي او دوی د حکومت سره خبرې وکړي او په موافقه سره ورسیږي دا به ډیره بهتره وي، ځکه جنگ د حل لار نه ده. موږ ډیر جنگ کړی دي څلوېښت کاله. اما راغلو په داعش د ډلې په مورد کې صدقه افغانستان کې د تغ خوانه هم خاطر جمعي منستراسي یعنی دغه ډلې سی اوس د مقاومت دی په نامه دوی سره په تفاهم رسیږي. نو داعش اوس د فزیکي په لحاظ ختم ده، زیاتر مراکز دوی په کونر او بریجو کې سسی موږ یو د طالبان ډیر زیات ځپلي، اما فعالیتونه استه د سند سی موږ وو فعالیت به نه کوي، دا خو فعالیت لري او حکومت هم باید ته متوجه سي چیرته دوی غواړي یو پلان تر سره کی او عمله تر سره کی او هدفي هدف ونیسي یو ځای. نو حکومت د مخکله مخکنه د دوی دغه خونسا کی پلان او وزارت داخله ته په کار د سخپل کشفي او پراتیفي او امنیتی په زیات کی مامورین یا پرسونل زیات کی مخصوصا په کار د کابل کې خصوصا په هغه نقاطو کې چې دلته اقلیتونه اوسي، دلته مختلف مذاهب اوسي، دلته زیاته توجه کی ځکه چې اوس دنیا هم متوجه ده دې ته د دې حکومت وړې وړې خبرې سه ضعف یې البته هلته ډېرې لوی انعکاس ورکوي، ځکه په خارج کې یا بیرون د افغانستانه ډېر لوی تبلیغات رسانه‌ای تبلیغات د دې حکومت په مقابل کې روان دي. او زه بریدم تمره تبلیغاتي کې د لشي چې ګوک په افغانستان کې د امنیتی وضعیت خراب ښکارکړي په خصوصا کسان ته چې لګه کې دي یا د نور مذاهب او پیروي کوي دا کسان لپاره غوړي چې تبلیغاتي جګړه پیل کړي. ګورې تاسو یو وخت تل ته د ورځې 300 نفر وزل کېدل دا خو دروغ نه ده، هغه کم څه کم بس د ورځې وزل کېدل 100 خو، اما اوس په دې درم سال کې دوه کسه لمین زتللی او کزم زخمیان دي، یو څه خساره رسیدلې حالت. اما تاسو وګورئ ټول دنیا یې خورولې ده، سه په افغانستان کې طالبان یا د حکومت قادر دي نه ده سه د مذاهب او تحفظ او کې او دلته بریدونه کې. نو دا برید خو په امریکا کې هم کېږي، دا خو په اروپا کې هم کېږي، تاسو وګورئ دغه په انګلستان کې، په فرانسې کې، روسیې کې، ټول جو کې کېږي. او منته خبر داده چې تبلیغاتي جنبه د مخالفینو یا د هغه یوادونو سه افغانستان په رسمیت نه ده پیژندلې او قسمه د افغانستان د مخالفینو نه طرفداري کوي، هغوی ډېر زیات تبلیغاتي رول ادا کوي. اما په خپله اوسنۍ حکومت کې موږ چې ګورو یو تعداد کسان سه رسنیو ته هم راوځي، دوی هم زیاتره غواړي سه دغه حکومت څه کې د حکومت ضعیفه وښيي. درسته د انتقاد به حکومت مني، دلته سه مبصرین د سیاسي راځي دوی به انتقاد کوي، اما یو تعداد بیا بل خواته خبري وړي، هغه بیا تخریشي اذهان، تخریبي اذهان چې ګویا د حکومت په مقابل کې نور هم اساسیتونه رامخ کوي او حکومت باید ته متوجه سي. یو خو انتقاد ده زم کوم په حکومت تم کې احمد او محمود هم کې لار ورخي حکومت از دغه لار خدا دغه بدل، یو دا ده سه عملا
تخریبی حکومت، تخریشی حکومت دیرم باید جلوگیری وسی او حکومت خپل رسنۍ قوي کی، حکومت خپل تبلیغات یا مقابل او بمودیغو په مقابل کې قوي کی، د خلکو د ذهنیت سازی په خاطر باید روزمره هم داسې د دوی د وزیران او د مسیران ولایت او تزی ولسوالۍ تزی خلکو سره لیدنه کتنی کی هم داسې لار سي سره د خلکو نظریات واخلي، د خلکو پیشنهادات واخلي، هغه بیا لوړ مقام ته ورسي، امیرالمؤمنین ته عطا ورسي، سره تر هغه پورې چې د دوی مشکلات حل سي او حکومت هم په دې پوه سي چې دغه خلک سي مشکلات درلودل هر سال اوس باید له موږ نه دوی پشتیبانی وکړي او خلک هم باید دې تجوګه سي لیول سي پشتیبانی له دې حکومت وکړي. زه بیا هم وایم که چیرته دغه واقعیت ده د دغه حکومت نه که چیرته ده پشتیبانی ونه سي، د حکومت څنګ ته څوک ونه درېږي، د دې حکومت ملا ونه تلړ سي، خدای مه کړه خدای مه کړه داسې لویه غمیزه به منځته راسي سي بیا به څوک ټولوی نه سي. نو زه له هغه د افغانستان ټول خلکو نه دا خواهش کوم چې دغه اوسنی نظام که ښه ده که بد ده، که امنیت نیوی سي که نه سي نیوی، موږ باید ورسره همکاري وکړو، موږ ورسره کومک وکړو، موږ ورسره موږ خپل پیشنهادات ورکړو، موږ خپل انتقادات ورکړو، تغه دغه وتوانی در ځکه دا بدیل نه لري، د دې بدیل قطعا موجود نه ده او د دې اصلاحاتو دپاره باید کار وسي. موږ د دې بدیل باید نه غواړو بلکې د دې کې اصلاحات رامنځته کړو. که د دې بدیل غواړو څوک درو دغه ډلې په ټپلې دا شل کاڼې د افغانستان وخوړ دا دي او که هغه کسان چې په خارج کې دي بې طرفه دي هغوی قوتونه له کومه کي، هغوی نظامي قوه له کومه کي، هغوی دومره نفر له کومه کي. د دوی دا طالبان چې دي بې معاشه اوس هم دا اوس بې معاشه پیرم کوي، ګزمه کوي، کار هم کوي، درې ورځې ډوډۍ مه ورکوه، اوبه مه ورکوه، دوی جنگ هم کوي، دوی پیره او ګزمه هم کوي. دوی په هغه سخته ترینه نقطه د غره کې سي هېڅ انسان نسي کولی چې هلته دوه شپې طاقت وکړي. دوی یا د تګورې په پنجشیر کې به داسې د غرو په څوکې له تیارې نه ورته هر سره چي دوی هم هلته مقامت کوي. نو دغه نور کسان کوی چې موږ به د دوی بدیل سورا بسو، دوی داسې افراد لري، داسې کسان لري چې دوی په دې ښار کې ګزمې او په دې سره ګربي کې ګزمې کوي، پیرې کې یو معاش نه لري، د پنجشیر په هغو غرونو په څوکو کې دوی هلته شپه ورځ تېروي، دوی دې تېره کړي نیسی تیره وای. اما همدغه حکومت اوس که هر څه ده باید د دې نه څه وکړو، پشتیبانی وکړو، ملاتړ وکړو. اوس په همدغه مورد غواړم چې وغږېږي چې باید ملاتړ وشي. دقیقا دغه موږ تاییدولی شو چې دغه وروستی برید چې کوم ترسره شوی ده د دې لپاره شوی چې باید د نظام د تعضیف ښکارولو لپاره دلته په کور دننه د لږکیو او د افغانانو د شخړو د رامنځته کولو لپاره دغه کار روان دی. که نه شونی نه وای چې دغه برید باید په خپله هند کې ترسره شوی، ځکه چې که ګستاخي شوی ده، که بد الفاظ استعمال شوی ده، خو په هند کې شوی دی، البته په افغانستان کې دغه برید ترسره شوی. ما خو تاسو ته مخکې هم وایي چې دلته سیاسي موخې دي، په افغانستان کې رقابتونه دي، په افغانستان کې یو تعداد ممالک دي چې غواړي چې جای د پښې پیدا کړي. اوسنی حکومت هغوی ته دا موقع نه ورکوي چې بیا به دلته مداخلي، بیا به دلته سفیران وزیران ټاکي، دلته به سفیران معینان ټاکي، دلته به آزادې ولسي جرګې ښاروالي ګروګان نیسي چې دغه ساحه کې بلاکونه جوړیږي، دلته امضا وکړه، احکام ورکړه، که نه موږ به تا داسې وکړو. دا وکیلان د پارلمان او دا نور کسان او دوی ټول د مملکت لخوا د مرجع لخوا نه دلته راغلي وو، دلته په چوکیو باندې ناست وو. اوس دغه خبر ده چې لامل څه وایي ده چې په افغانستان کې واړه واړه بریدونه وسي او هغه په بهر د افغانستان ډیر لوی توجه کیږي. دا ډیر لوی برید ده، خو دا درم سال ده، دا خو لس لس ګشته وهلی ده. یو وارې په جلال آباد کې یو سل اته ویشت نفره هندو مذهبه په کې له منځه راړل او څو څو ځله د تاسو په یاد نه وي. د جنگ د جلال آباد کې جنگ و، د جلال آباد د مجاهدینو د حکومت په وخت کې د ډاکټر نجیب الله د څو څو ځله د درمسال وو چې په صلحا وکړه. اوس دغه برید اوس په دغه درمسال باندې دا موږ نه سو کولی چې وایي چې نه ده څه وایي، یا د دې جلوګیري اسانه کار نه دی. د داسې بریدونو دلته په افغانستان کې شپږ میلیونه نفوس زنځون کوي، حکومت هم لس میاشتې کېږي چې نوی تشکیل شوی، وزارت داخله هم موږ ګورو چې په دې لسو میاستو کې دومره کار کړی دی چې توانمندي یې د نول دې نه اضافه خو نسي کوی، معاش درک نه لري، پیسې نسته، بې وزګاري سته، معتادین سته، تخریبکار عناصر سته. یو چاته چې زر ډالره ورکې بم په ملا ورو تړه ځي او چېرته انفجار ورکړي، دغسې شرایط راغلي دي په دې ټول افغانستان کې، نه په دنیا کې لوږه راغلې. لهذا موږ باید دلته حکومت مقصر نه کړو چې حکومت قطعا توانایي د دې نه لري چې امنیت تامین کړي. تاسې وګورئ چې هلته برید وسو، تاسې بیا که دغه برید ګورئ، د دې برید په مقابل کې بیا دغه نور مساحل هم وګورئ چې حکومت لاسته راوړنې پکې لري. چې په رڼا ورځ به څوک په ښار کې نه سوی ګرځېدی، چاقو به د سړي په لاس کې و، دغسې به یې په دې نس کې وهه او موبایل به یې ترې اخیست، هلته به پولیس
پولیس هم ورته کتل، ګزم هم پیره و خلک هم سړی به لاړ وبه تښتېده. دا حالت نه خو موږ خلاص یو، لویه لاره که خو موږ نسو تک راتګ کولی، تاونت به شکونې کېدلې، عسکرو به خلک شکول، موټروانان وزیر جی جنرال ډریورنه ویش کېدلي وو. په کلیو کې هم چا شپنه سوی تېره کړې، چا تېرولې سوی شپه. اوس خو هغه د په کلیو کې په بانډو کې خلک شپې هم تېرېږي. دې ته دم نو متوجه اوسې، دومره بې انصافي دیم، دا خلک هم نه کوي یو تعداد، او دغه خارجي مملکتونه دي هم دومره بې انصافي نه کوي، دومره غټ هغه د دوی پسې تبلیغ دی نه راغلی، په دې حکومت پسې پرېږدي دوی دوی ته یو پنځه کاله د موقع ورکړي. کشر کار هغه مفسدو خلکو ته موقع ورکړه، خو یو پنځه کال دی دوی ته موقع ورکړي. ګورې دوی کار کوي سي کې نه سي کوي، که یو نه سوی کوي دلته د افغانستان خلک خو تاسو خو بیا به دوی پسې راجک سي. اما اوس خو موږ وینو کار کوي، سړک هم درته جوړي، پلچک هم درته جوړي، امنیت هم درته نیولی ده، لارې هم د تجارتي درته خلاصې کړي دي، مختلفو هیوادونو ته هم الوزلې کیزي او راځي سره سي، تر هغو په رسمیت پیژندل سي، معدنو باندې هم کار شروع کړی ده سره، نور لدې نه اضافه خو موږ نسو کولای سي. له دوی نه په دې نهو میاشتو کې داسې یو څه وغوړو چې افغانستان نه باید پاریس جوړ شي، دا خو ممکن نه ده، دا خو امکان نه لري. همدغه اوس د ښار بڼه دومره تغییر کړی داسې په دې شلو کلو کې چا دومره کار نسوی کولای سي، ځکه دوی په دې لسو میاشتو کې په ښار د کابل کې تنها کار کړی ده. خو موږ هغه د وینو په ښار کې نظم د ترافیکي نسل ترافیکي پخوا به یو ترافیک ته به موټر نسوی درېدی، سه ترافیک به موټر درو، ترافیک به له غاړې راونی وهو به. اوس د څوک جنگ به د کار کې زینر بولم، اوس زن څوک نر بولم چې د ترافیک دورته اشاره وکړي او دای موټرونه درې، زو څوک نر بولم چې په پوسی کې اوس کوړه لاس جک کې واسکر طالب او دا موټرونه درې. په امریکای کې زه دغه د ځوان کوم دغه سخت قانون نشته لکه دلته سده. په امریکای کې هم دغه ډرایور ته وایي چې ودرېږه چې ونه درېږي به مرمې دلته په امریکای کې وایي. اما دلته کې وایي نه، اما دومره ډار خو په باندې کېنه ولا یده سده، اقل دغه د دې مقابل خو دغه نظم او ډیسپلین مراد کې ولیدین اضافه مخسه غواړو. لوګه ته درسته ده، لوګه نن دلته نشته، نه اروپا کې غوړي نه پیدا کېږي هم دا اوس. لوګه سده دلته، اما د لوګه لپاره باید تدابیر ونیول سي، امکانات پیدا سي، راسي دغه تجاران دلته سرمایه گذاری وکي، هغه د ټاپی هم شروع کړي ده، هغه خوشټیپه هم شروع کړي ده، هغه کې به نفر مصروفي، دې کې به نفر مصروفي، رو رو به هر څه جوړ شي. داسې نه کېږي چې موږ په یو ورځ هر څه وغواړو، هر څه نه غوښتل کېږي. په ډېرو مملکتونو کې سه انقلابات سوي دي، په فرانسې کې، په نورو هیوادو کې، په نورو کې، په دې منطقه روسیې کې خلک به دغسې وخت وسي، دغه روسیه سې په څو ټوټو تقسیم سوه، ده جدا سول، د خمارې ترې باور وکړي سي وچه ډوډۍ له دې زباله دانیانو نه دي خلکو ټولوله خوړلې. اوس سر ځای سې پوښتنه دلته دا پیدا کېږي چې خپل افغانان څومره د دې توانایي لري چې په شته او کم امکاناتو باندې هغه څومره چې باید اړتیا وي، ضرورت یې د خلکو ضرورت په کور دننه، هغه قدم نیتي لازم وي، اقتصادي لازم، اجتماعي لازم وي، دغه ضرورتونه دي پوره کړي. خو دلته استخباراتي کړۍ، د سیمې استخباراتي کړۍ افغانان دې ته نه پرېږدي چې دوی باید د خپل د آبادۍ په فکر کې پاتې شي، دوی په نورو امنیتي مسایلو کې ښکېل پاتې کوي، هغه څه چې بیا نور مسایل نه موږ شاته پاتې کیږي. دغه ایران کې اوس ډېر زیات افغانان دي، تجاران دي، ونډه لري، هلته تجارت لري. په دې ترکیه کې ډېر افغانان دي، تجارتونه لري. په دې پاکستان کې ډېر افغانان دي، ډېر لوی لوی تجارتونه لري. دوی نه غواړي چې دغه افغانان خپل دغه بزنس او تجارت را انتقال کړي دلته، ځکه زه وایم چې امارت اسلامي په ټوله دنیا کې اعلان وکړي، ټول خبرنګاران دي د دنیا را وغواړي، په دې ښار په دې کوڅو کې دي وګرځي. دوی ته دې وایي چې وګورئ تاسو، دا د ښځو تګ راتګ، د نجونو تګ راتګ، د خلکو تګ راتګ، خلکو ګوري چې چیرته چا ځورولي. ما خو شخصا یو طالب نه دلدلی څوک په دې ښار کې ځورولي، وهلي، ټکولي، یا خو موږ خدا د وجدان ایمان باید وایو، د چا کور ته ولا کس کور نه وتلی. خو دا دې باندې تبلیغات دي، دغه تبلیغات که کم سي، دغه تاجر راسي دلته سرمایه گذاری وکړي، هر څه کېږي، دغه دولت خو زمينه دوی ته مساعده کړي، هر ورځ دوی ته اواز کوي، راسي. اما دوی ته باید یو زمينه مساعده شي، دا څنګه یو ډاډ ورکړل شي، هغوی اطمینان غواړي، هغوی ډاډ غواړي. او زه سه ګورم ډاډ شته، اما د دې جرأت نشته چې هغوی دغه جرأت وکړي راسي. اما دې ته دلایل باید پیدا سي چې راسي. بیا هم زه وایم چې حکومت اسلامي د خبرنګاران را وغواړي، د دنیا نه را وغواړي، د هر مملکت سره راځي، دوی ته د زمينه مساعده کوي، چې دوی هغه څه واقعیتونه دي هغه خلکو ته وایي. اوس په دغه ښار د کابل کې څه واقعیت ته ودي وایي، دغه لارو کې، دغه ولایتو کې څه واقعیتونه دي. اوس هلته خلکو نه، دغه امر بالمعروف نه خلکو یو شی جوړ کړی دی، چې بس دلته امر بالمعروف به خلک له سهاره تر ماښامه ټکوي، بس یو بلایې ترې جوړه کړې ده.
امر بالمعروف ما نه در دلیل سپه خار کې څوک زورولی خو درست ده دغه اعلانې به ورکی دغه سبب دی مطبوعات کې ورخی دغه شکل به ورخی د مطبوعات کې د دې دوه خپل مسائل دي دا به کوشش وکړي چې فکر کوم الګي هر څه زیدي اما په داخل دې پس پرده کې پشت پرده کې ما نه دی لیدلی چې دوی د خلکو شخصي ځوان باندې مداخله کړي خلکو ته سویلی او خلک زورولی تنګولی تا شاید نسته خو هسی یو تبلیغ روان ده دغه تبلیغ ډیر زیات تاثیر کوي او ملا ماتې د حکومتونو دغه تبلیغات ناوړه سی هغه هم بیا په خارج کې هم وي داخل کې هم وي خارجي ممالک لوی لوی دی که تبلیغات کوي اما هغه څه سی انحکاس کوي د باندې هغه څه دلته نشته عملا موږ دلته سی وینو د افغانستان خلک په ډیر اطمینان ژوند کوي مننه ډیر عزت مننه ژوند ستاسو څنګه ستاسو شي بس سره خیر د پوزي چارشنو کې ښاغلی عزیز څنګه چې موږ سره بس وکړو سمره ګرځو د خبرونو دوام ته د بخښنې نړیوال سازمان د افغان کډوال وضعیت د اندېښنې وړ یاد کړی یو ویلي دي چې پر وړاندې د تاوتریخوالی بنشي دغه سازمان تېره ورځ د جون پر شلمه چې د کډوالو نړیواله ورځ ده د یو شمېر هغو هېوادونو نومونه اخیستي چې افغان کډوالې پکې خپلو حقونو ته لاسرسی نه لري ځورول کېږي او په زوره شړل کېږي ایران پاکستان ازبکستان تاجکستان ترکیه او مالیزیا هغه هېوادونه دي چې ګڼ افغان کډوال پکې د خپلو حقونو بې برخې دي تاوتریخوالی بد چلند ورسره کېږي او بېرته افغانستان ته په زوره استول کېږي د ملګرو ملتونو د کډوالو نړیوالې ادارې بیا د دغې ورځې په مناسبت ویلي چې له افغانستانه بهر 4 میلیون افغان مرستې ته اړتیا لري د جون شلم هر کال د کډوالو نړیوالې ورځې په توګه نمانځل کېږي چې سږ کال د همدې ورځې په مناسبت د بخښنې نړیوال سازمان په خپله خپره کړې اعلامیه کې د افغان کډوالو وضعیت د اندېښنې وړ یاد کړی دی له بده مرغه په ایران پاکستان ازبکستان تاجکستان ترکیه او مالیزیا کې ګڼ افغان کډوال د نړیوالو قوانینو له مخې له خپلې حقونو برخمن نه دي هغوی سره تاوتریخوالی او بد چلند کېږي او بیرته افغانستان ته په زور استول کېږي د ملګرو ملتونو د کډوالۍ نړیوالې ادارې هم د افغان کډوالو په وضعیت اندېښنه ښودلې او دوی سره یې د مرستې غوښتنه کړې ده د نورو پناه غوښتونکو په ګډون 4 میلیون افغانان له خپل هیواد څخه بهر ملاتړ ته اړتیا لري افغانستان کې د بشري مرستو د فعالیتونو کچه کمه شوې ده د نړیوالو راپورونو پر بنسټ وروستیو 10 میاشتو کې نامنه او بېوزلۍ لسګونه زره افغانان جلا وطنۍ ته اړ کړي چې یوازې 2500 کسان پاکستان ته تللي تر دې زیات نور ایران او یو شمېر اروپایي هیوادونو ته وتلي دي خو اسلامي امارت بیا تازه ویلي چې په یاده موده کې 200 افغانان هیواد ته راګرځېدلي دي د سعودي عربستان د بشري مرستو په دوام نن د ملک سلمان خیریه مرکز لخوا په هرات کې له زرو زیاتو کورنیو سره بشري مرستې وشوې توحید خیریه موسی په همکاري او د سویل زون د سري میاشتې ټولنې په همکاري دغه مرستې په 1250 کورنیو شل شوې د مرکز ملک سلمان استازي فضل الله صاحب زاده ویلي چې دغه لړۍ هم دوام لري او د سعودي عربستان غواړي چې زرګونه نورو کورنیو سره مرستې وکړي د ده په وینا یاد مرکز په تېرو میاشت کې په 12 ولایتونو کې 15,350 کورنیو ته مرستې ویشلې دي او د لړۍ لا هم دوام لري از ولایت هرات من تشکر میکنم بنیاد خیریه ملک سلمان که به ما کمک کردن امیدوارم که در آینده هم به ما کمک کنن واقعا ما احتیاج به کمک ها داریم بسیار جای خوشی است برای ما انسان فقیر و کارگرای هستیم که در شهر هرات فعلا فقر و بدبختی و گرسنگی دست و پنجه قلم میکنیم اظهار تشکر میکنیم از ملک سلمان عربستان سعودی که کمک های خود برای مردم مستضعف و مردم غریب کردن همکاری کده کمک کده خیر ببینیم ضرورت داشتیم به خدای چیز نداشتیم خیر ببینیم نن موږ د ملک سلمان د خیریه بنسټ ته خواڅخه او د توحید د ادارې په مرسته او په کمک باندې په هرات ولایت کې 12,500 کسانو او فقراو ته توزیع لرو د شډلوی کابل کې پر سکانو برید هند کې د اسلام پیغمبر ته د ګستاخانه الفاظو کارولو په خبرګون کې کړی دی یاد برید افغانان اندېښمن کړي دي او ملګرو ملتونو له اسلامي امارات غوښتي چې د لږکیو امنیت ته د جدي پام وکړي سره له دې چې حکومت په هېواد کې د بشر امنیت ډاډ ورکوي د بشپړ امنیت ډاډ ورکوي خو پر مذهبي ځایونو جوماتونو معبدونو د وسله والو بریدونه زیات شوي دي او اکثریت قربانیان ملکي پګړي دي
کابل کې د سکانو پر معبد د روسي بریډ مسولیت د خراسان ډلې منلې په یوه اعلامیه کې ویلي دي چې بریډ یې په هند کې د اسلام پیغمبر ته د ګستاخانه الفاظو کارولو خبرګون کې کړی دی. باور ده چې دا ډول بریډونه د سیاسي موخو لپاره ترسره کیږي او د سیمې استخبارات پکې لاس لري. د ډلې په چین، ایران او ازبکستان ودونه کې هم د بریډونو خبرداري ورکړی دی. پر مذهبي لګکیو او عبارت ځایونو وروستیو چاودنو او وسلوال بریدونو افغانان اندېښمن کړي دي. که څه هم اسلامي امارات په هیواد کې د بشپړ امنیت ډاډ ورکوي، خو پر مذهبي ځایونو، جماعتونو، خانقاو او معبدونو وسلوال بریدونه زیات شوي او اکثریت قربانان یې ملکي افغانان دي. کابل کې د سیکانو پر معبد د وروستي برید مسؤلیت داعش خراسان ډلې منلی او په یوه اعلامیه کې ویلي چې برید یې په هند کې د اسلام د پیغمبر د سپکاوي په غبرګون کې کړی دی. د سیکان او هندوانو پر معبد برید زموږ د یو جنګیالي ابو محمد التاجی کې کړی او دا برید د هند حکومت د یو چارواکي لخوا د اسلام سپیڅلي دین د ستر پیغمبر ته د شیوي سپکاوي په ځواب کې وو. پر مذهبي ډلو بریدونه هغه څه دي چې نړیوال ته یې دا پلمه په لاس ورکړی چې ترهګرې ډلې په افغانستان کې آزاد فعالیت لري. افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولۍ یا یوناما دغه برید غندلی او له اسلامي امارات نه یې غوښتي چې د لږکیو په ګډون د ټولو امنیت ته جدي پاملرنه وکړي. ملګری ملتونه د سیکانو پر معبد برید چې ګڼ تلفات یې درلود په کلکو ټکو غندي. پر ملکي وګړو د بریدونه ژر تر ژره ودرول شي. د سیکانو، هزاره او صوفیانو په ګډون یوناما د ټولو لوګکیو د خوندیتوب غوښتنه کوي. اسلامي امارات وایي دا ډول بریدونه په ټوله نړۍ کې ترسره کیږي، خو ډاډ ورکوي چې د کابل د برید عاملین به پیدا او مجازات کړي. ځینې اتفاقات یا پیښې سره مرسته کیږي. دا د نړۍ په هغو هیوادونو کې سلګونه کاله ډیموکراسي تجربه کړې او ډیر پیشرفت او ترقی کړې هم کله ناکله رامرسته کیږي. افغانستان چې له یوې اوږدې درنې جګړې څخه تازه راوتلی، وچکالي ځپلی، کورونایي مسایل تازه تر شا پرې ایښي او اقتصادي مشکلات یې ورسره لاس او ګرېوان ده، طبیعي خبره ده چې کله ناکله به داسې اتفاقات رامنځته کیږي. ولې خو په مقابل کې اسلامي امارت د استخباراتي او کشفي مجراګانو له لارې څخه و دې مسایلو ته جدي متوجه ده او د دې عاملین او هغه متحرکین چې دي هغه باندې منځو. تحلیل کوونکي دغه ډول پیچلو بریدونو کې بهرني استخبارات ښیل بولي او په باور یې د سیاسي موخو لپاره ترسره کیږي. باید ووایم چې دا ثابتوي چې د تروریستانو او افراطیت لاس په افغانستان کې بر دی. په افغانستان کې مکمل زیات امکانات لري او د دې په څنګ کې د هغو ځواکونو او هغو قوتونو چې د افغانستان او د هند رابطو د عادي کولو دپاره سره مخالفت دي هم کیدلی شي په دې برخه کې لاس ولري. دا چې اسلامي امارات تل د امنیت ډاډ ورکوي اوس اندېښنې دا دي چې له دومره سختو امنیتي تدابیرو سره سره څنګه دغه وسلوال بریدګر له موټر بم سره د پلازمینې تر یوې خوندي سیمې راورسېدل او برید یې وکړ. په دې وروستیو کې په کابل او یو شمېر ولایتونو کې وروستي کوم بریدونه چې ترسره شوي دي اندېښنې را پیدا کړې دي. دا چې په مجبوک امنیتي وضعیت په کومه کچه کېدی څوک دي چې دلته په افغانستان کې نامنۍ ته لمن وهي پر همدې موضوع سره په زیډیو کې د چارشنو کې ښاغلی عبدالصادق حمیزو دی. سلامونه حمیزو صاحب، سلامونه، بخیر راغلی. بس سلام حمیزو صاحب، وروستي بریدونه د څه لپاره دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زم په خپل ور سره اوسې جان تاسو ته د شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو کارکوونکو او لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. بیا رسم ګوري څلور لسیزې افغانستان بدبختانه د داسې یو څه میدان او داسې څه ډګر و چې په هغې کې استخباراتي کړی، په هغې کې مافیایي کړی، په هغې کې یعنی داخلي زورواکي، دا ټول شیان رجمع کړی. د دوی میدان د لوبو میدان، د بازیو میدان ګرځېدلی و. خوشبختانه الحمدلله د شکر ځای ده چې اوس هغوی نه تر حده پاک شو. دا سمه ده چې مافیایي کړی و لسونه یا د استخباراتي دا لسونه تر اوسه پورې هم لنډ شوي نه دي په شکل د اشکالو. یعنی بیا هم زما د وطن وال وینه تویوي د دې لپاره چې هغه خپل کومې دوی هدفونه چې لري هغه برقراره وساتي، یا هغوی کې یعنی هغوی ته څه مزل وکړي، نو د هغوی لپاره خپلې کړنې ترسره کوي. خو انشاءالله انشاءالله وضعیت د دوی نه انشاءالله د دوی د شومو لاسونه چې دي هغه به نوره ورلنډیږي. او دا فقط او فقط هله شونې ده چې کله افغانان ښکلی نظام
قوي نظام ولري یعنی فقط په یو کس یعنی مشر په منسوب نه وي چې پلانای مشر د بس پلانی مشر سره هر څه لمنځځي نه زه وایم چې یو قوي نظام چې ولرو ان شاء الله دا غشان دا مکمل لمنځ وړل شو او دا فقط استخباراتي جنگونه دي مګر دا یعنی کلن چې زه غواړم چې د چا سره اړیکه جوړوم نه بل یو خپل انتاف خي خپل یو ځان را تخي چې مقصد کته غي سره ډیر ورغه خته کیږي خو دلته د امیدوارۍ او خوشبختۍ ځای دا ده چې اسلامي امارت خپله کړنه او خپله پالیسي هغه بېطرفانه ده هغه د هیچا سره دښمني نه غواړي هر چا سره نیک تعامل ښه تعامل د سیالۍ تعامل چې په سیالۍ باندې استوار وي داسې تعامل کول غواړي او اسلامي امارت هغې ته ژمن ده مخکې روان ده نو دوی به دې باوجود بیا هم خپل زور ازمایي به کوي دا به کوي زما وینه به تویوي خو انشاءالله د لاس به ورلنډېږي هدف به څه وي په دې تشه خود دین خو مخکې ما سوزان یادونه وکړه چې استخباراتي جنگونه اوس په افغانستان کې څلور لسیز یو هم زموږ خپل جنگ نه و پردې استخباراتي جنگونه چې په دې افغانستان ځې فقط د لوبو ډګر یې مله لوبو ډګر ګرځولې ما ګرځیدلې مورته ان کنیاباتي جنگ ده ک داخلي جنگ ده ټول ک مافیایي جنگ ده ټول یعنی په سر کې سرچینه د استخباراتي کړې نه اخلي نو دا ټول یعنی فرض کړه چې زما کې چې اوس روان دي کوم جنگونه روان دي نو زه خو مخ چاپ سي چاپ سي توپک نه داخلي رازی وګورئ په دې یو پیړۍ کې ما په کوم هیواد پسې توپک او توپ راخیستی د چاله یا غزه د غی نیولو یا د غی تجاوز ما هڅه کړې وی یا کار مې کړی وی نه فقط او فقط زه خپل مسؤلیتونو ته متوجه نه یم زه خپل ځان جوړوم څوک مې جوړولو ته نه پریدي داسې وجوهات او ملحوظات شته دي چې زما جوړول دوی د ځان خطر بولي زما جوړول زما د مخپل منابو نه ساتل دوی په ځان باندې د روزۍ او درول ګوري یعنی دغه څه مشکلات دي دغه وجوهات دي چې دوی یعنی په ما کې نارامي ده په ما کې مشکلات دي بلکه په افغانستان د نور د رقابتونو په ډګر باندې بدل شغه کده سیمه استخبارات وي یا په نړیواله کچه کوم استخبارات کړي چې تاسو اشاره درلودله افغانستان به دغه لوب ډګر باندې بدل شي یو خو دا چې الله پاک مونږ ته داسې و راځي را کړی چې جیوپولیټیک لحاظ سره چې مونږ د وصل او اتصال کړی او راځي مونږ داسې دا چې څه راځي مسؤلیتونه دي اگر په غاړه دي او ډیر څه مسولیتونه مونږ په خپل د دې جوګه ګرځیدل یو مونږ په خپل داسې کړنې کړې دي چې د دوی د مداخلو یو میدان وګرځيګو زمون خپل مسولیتونه هم دي خلی په دوی باندې بم دوی بم نه مقصر کوو دا وجه ګوره لکه مخکې چې ما اشاره ورته وکړله چې زما هر معامله هر کیسه یعنی عادي شخړه مم په انټاګونیزم شکل اخیسته وی ور کړې وی استخباراتي کړې انټاګونیزم دا معنی چې یعنی هیڅ د حل لار نه لري زما مقابل جانب باید لری کوم بیا یعنی مشکل حل کول سم اما د مشکل په حل کولو باندې هیڅ نو تمرکز او تفکر او تدبر نه ده شوی فقط په دې باندې شوی دا په دغه سي د ذهن ته ور وستل شوی دی چې د مقابل جانب لمنځ یو څه بس تکول شي چې بیا هم پادشاه شي هم آرام شي هم خوشي یعنی دغه سي یعنی زمون تر اوسه پورې لیدرشپ باندې مخکې روان وو زمون مغزه به مدام په دې باندې و چې بس یو کس برغله چې دا پلان یې کس دا بس دا چې وی دا افغانستان جوړوي دا داسې کوي دا باو کی وورور ته په دې باندې سوچ ولې نه کوي چې د پلانې کس ته ځان دومره محتاج مسه ده د پلانې کس نه دا غوښتنه وکړه تم پنځه ور سره جمع شه چې نظام را ته جوړ کړه ام د اوس اکثره بازو کې ګورم چې امیر المؤمنین چیرې ده دا څوک ده ولې قور نه خي زویم چې وسړې نه دی خي ته نظام تقویت کا نظام نه پاره کار وکا سیستم نه پاره کار وکا ته د سیستم په کې ورته یعنی هغه کې همکار اوسې کا ته څه کوي امیر المؤمنین چې وګوري کوي نه ګوري دی لپاره دین د معلومیږي چې زمون مغز فقط اوس پوری یعنی لیدرشپ لپاره یعنی ایار کړی دی جوړ شوی دی چې فقط په یو چاپ سره روان شو زه وایم چې ګوري پنچرای دا که خوستای دا که هر څوک دا چې هغه مغز کله دا ومني چې زما ته د هر څانه د پلانو پلان نه د دینه مهم اول نظام ده کله چې زه نظام ولرم که هر یو پلانای راځي په غو نظام کې نظام قلب ته بزانه چوي هغه څه به مخ کیږي د دې روخانه کول د دې تګلارې روخانه کول دا د حاکم دولت مسولیت ده او زه امیدوار یم خوشبین یم چې اسلامي امارت دې ته ژمن ده او کله چې زه نظام ولرم زما کې یعنی د ډېرو مداخلاتو لسونه خود به خود پرې کیږي هغه د دې هڅه نشي کولی هغه د هم فکره یا د هم پلوي د خپل ګوډاګي په توسط بیا نشي کولی چې زما خاوره متضرره کړي هیڅ نه ورته خطي نشي کولی کوي به تخطي به کوي په درېمه ورځ به نیول کیږي
عمل ته به نه ماغه د خپل سزا او د خپل د اعمال په سزا به بیرته رسیږي. د هله شونی د چکل ز نظام ولرم کله لیدرشپ چې د افغانستان نو ورک کم قدرت جزيري د افغانستان نو ورک کم فقط یو واحده مرکزی اداره ولرم او نظام ورته ولرم. دقیقا اوس سلور لسی کی چې په افغانستان کې جګړه روانه ده، استخباراتي جګړه، د نورو جګړه په افغانان باندې تپل شوې ده، روزمره د عام افغانانو او ملکي افغانانو قرباني اخلي. کومې ګټې دي چې هغه په دغه سلور لسیزو کې په افغانستان کې بهرنیانو د سیمې ودونو استخباراتو دغه ګټې د جګړې له لارې ترلاسه کول دي او اوس دغه لړۍ ته ادامه ورکړې ده، غواړي چې دغه ګټو ته د جګړو له لارې ورسیږي. ګوره یو عموم کې افغانستان لله الحمد چې مونږ ډېر ښکلي نیکونه لرل، با افتخاره نیکونه مونږ ته اوس هم د افتخار سبب دی، مونږ هغې باندې افتخار کوو. مونږ ته ډېر ښکلی او زرین تاریخ جوړ کړی ده، خو بدبختانه چې دا مونږ داسې لمسیان داسې زمن نه شولو چې هغوی تاریخ نه تنه چې وساتو ورته پیاوړی کړو، بلکې ساتلو کې هم ضعیف راغلی یو، کم راغلی یو. دا زمونږ بس نیمګړتیاوې دي، زمونږ ضعیفتیا دي. خدای دې بس مونږ ته هدایت راکړي، خدای دې مونږ ته غیرت را په نصیب کې، هغه ننګ دې په نصیب کې، یو خالي د شونډو د ژبې په سر نه په واقعیت او په عمل کې چې هماغه ترسره کړو. یو خو هغه تاریخ بعضې خلک عقدایي چلند کوي، اسلام پوبیا په نوم، یعنی چې دا نړیوالو غربیان نسوارا یهودو دغه کوم څه مخې ته وړي. یو څه لامل خو هغه ده چې افغانستان د هغې سره، یعنی د څلور لسیزې دوی غواړي چې دا وټکوي، دوی غواړي چې همدې نه خپلې نفع، یعنی کوم څه چې دوی اندېښنې لري، خطرونه ځان د اسلام نه بولي، هماغه څه یعنی دلته داسې ضعیف او ټوکېدلی او داسې یو نظام وي چې دوی هېڅکله د دې جوګه نه شي، د دې قابلیت پیدا نه کړي چې دا په خپلو پښو باندې استوار ودرېږي. ولې دا بیا وایي چې ماته خطر ده؟ یو خو هغه ده تر هغې پورې تر ډېر حده، خو ده تقریبا تر څلور لسیزو پورې هغه کامیاب هم ساتلی، خو اوس انشاءالله د دوی هغه خوبونه او هغه چې کوم ارمانونه یې لرل انشاءالله هغه به اروپا اروپا ړنګېدو دي. او بله مسله د زما د منابعو ده، منابع مې زما ګورې منابعونه ټولو نول زما اوبه د څو لسیزې ایران داسې خوري لکه بچښتنه مال، لکه د میرات خور مال داسې خوري، داسې استفاده ترې وکړله. خو افغانان هېڅ بیخي آرامه، بس خالي فقط دې ته خوشحال دي چې او افغان یم، ننګ مې د غیرت مې د وروره څه شی شو، ننګ و غیرت هغه څه باندې چې کوي ګور ته وړي ځان سره، که همدغه وخت ده چې ته اوس وښایې، همدغه وخت ده چې اوس عمل پرې وکړې، ګور ته خو چې لاړ شي خاورې به شي، بس هډوکي به د پروتو چې ته جوړېږي. همدا اوس دې وخته راجیک ساته چې خپلې اوبه نه شي مهر کولی، ته چې خپله دغه وصل او اتصال جیوپولیټیک راځي چې تا ته خدای درکړې د دې نه کار نه شي اخیستی، نو ننګ و غیرت او عقل باندې به چی وکړې ته، چیرې وړې ځان سره؟ اما دا یعنی مسؤلیتونه مونږ خپله نه دي ورته ادا کړي. یعنی څوک دا رانه غواړي چې ما ته وایي چې زه په منځنۍ اسیا ته بې ټیکسه باید لاړ شم، کنی تاکي به نامنی وي. زه د خپل ځان یعنی تاروس په تندر ولغه به په ځای پرېږد، دفاع خو وکړه، حد اقل دفاع خو په کمزوري باندې هم کیږي، دا خو وکړی شه، د دې لپاره پلان خو جوړ کړه. او دې سره سره ګوره په دې څلور لسیزو کې که مونږ تاسو وګورو د ملت او د دولت ترمنس فاصله وټنونه بیخي زیات وو. هیڅ دولت نشي کولای چې د ملت همکاري نه وي، چې دای اقتصادي پلانونه پر مخ بوزي، دای امنیتي پلانونه پر مخ بوزي، دای اجتماعي یا هر نوع پلانونه دای پر مخ نشي بولای. دا هله شونی دي چې کله د ملت او دولت ترمنس فاصله شتون ونه لري. اسلامي امارت به څومره عسکر لري چې یو لک، دوه لکه، لس لکه، څو میلیونه نفوس ده؟ دای کومې کوڅې ته دای ماته په سر کې هر یو په سر کې دای ماته یو عسکر ودروي، یا ودروای شي، یا تمیلوای شي، یا اکملوای شي؟ نه، دا هله شونې ده چې زه دا حیث پیدا کم، وجدان دا پیدا کم چې زما په کوڅه کې، زما په کلي کې زه کم ورنکاری ګورم، کم ورانۍ کوي، هغه د زما د افغانستان د بقا خلافي، هغې راپور ورکم دولت ته او دولت سره کینم او دولت هم حاضر کیاس زر جدي اقدام وکړي. اوس خو بدبختانه مونږ په داسې یو وضعیت کې راګیر شوي یو چې هماغه د لیوه کیسه ده چې الله لیوه ده، لیوه ده، بله ورځ چې رښتیا لیوه هم څوک نه ورځي. اوس که یو چاته یعنی ورشي په دروغه باندې یو کاذبه ادعا ورکوي، قلمداد کوي، هماغه پنیسي، بالاخره هغه شپږ میاشتې هم د دولت مصارف هم ناکپي وشي، بالاخره هېڅ هم دې ونه شي.
قصدن دغه په لوحیت کلم د ملی فکر دنه د وجدان زره قدرم په خپل مغزو کې نه پیګم چې دا ولې نه بیداریږي ولې نه راحتيږي چې مونږ غی ته کار وکړو. دا ټول مشکلات هغه مشکلات دي چې مونږ په خپل کړی دي. یعنی اوس وخت کې خو ضرورت د خارجي استخبارات ته بيخي شته نه بيخي پیسې نه مصرفوي. مفت باندې مونږ کار ورته کوو د دوی په ژوند مو بور خوشی کړی دي. مفت دې په واسطه دای کار وکي مصرف پی وکي پیسې ورکي خلکو ته هغه پیدا کی دا پیدا کی هغه امخ کی چې څه کار کړی دم پیسې به زما په نوم راتلې. حتی دا هغه نم پیسې دوی خپل جیب کې یخی دي خپل یې خود نه دی را باندې مصرف کړي زما په وران کړي. اما زه په خپل پیسو باندې ام وران کړه ام یم او دې سره نیمه بچتم ځانته یخی دی هغه باندې خپل ځانم جوړ کړی دا زما وضعیت ده. دا د دوی ګټې اخیستلې دي چې دوی مونږ نه ګټې اخیستي او زه بیا مرته خوشاله یم او خبرې مې وګورې کسي مې وګورې دومره غټې غټې وایم دومره جګې جګې وایم چې بیخي ځان د نړۍ سره بیخي وایم چې نړۍ نه زه بیخي برتر یم. وروره ته یو کس یعنی جګېږي چې او ته پنجابۍ زه افغان یم په خدای که دې پرېږدم هغه کیسې مف بس چټي ځان ته بازي ورکولو ته چې زه چې دغه واسکرټ او دا کالي اغوندم دا د چا دي دا د کوم ځای دي دا لونګۍ مې چې په سر ده دا کوم ځای کې را جوړه شوې ده. زه د خپل ځان څه شی لرم اوس امیر صاحب دغه کوم وروستي بریدونه چې ترسره شي دي که په کابل کې دي په یو شمېر ولایتونو کې ترسره سي دي دغه د چسپکي ماینونه دي تر دغه پیښ په دې وروستي کې زه بیا زیاتې سوي دي تا په ګواښ باندې لیدلی شي که نه ځای نه شي نیولی. لله الحمد اوس داسې یو مرکز یعنی هغه د دښمن یو مرکز هم شتون نه لري یو چیرې کې هغه به کوي خو شتون نشته. الحمدلله څلور دېرش ولایته د اسلامي امارت په کنټرول کې دي په اداره کې دي. داسې څه یعنی دا اندېښنه ده زما که د یو وطنوال وینم تویږي زموږ لپاره د اندېښنې وړم ده او زموږ لپاره د خفګان هم ده چې باید خفګان هم وکړو وم دردېږو پرې اندېښنه ورته ویلی شو. هغه که وړه اندېښنه که وړه وي که غټه وي خو اندېښنه ده. خو رزو دلته چې انشاءالله هغه ستر ګواښونه هغه قدرت بیرته جزیرې جوړول هغه انشاءالله هغه د منځه تللي دي. نو راغلم دې ته چې ګورې اسلامي د اوس د چریکي کوم بریدونه چې کېږي یا چسپکي او دغه شیان د دې ټول بیا هم زه وایم زه ټولو نه ول زما تمرکز مسؤلیتونو مکلفیتونو باندې ده. دا زه چې اوس مړ کېږم دا زه په خپل عمل له واجې مړ کېږم. کله چې اسلامي امارت تصفیوي عملیات شروع کوي چغې مې رسېږي چې هله حقوقي بشر ده هله پلان ده وله څه شی ده وله داسې ده وله هسې ده. اوس سړی خو زه خپله نه پرېږدم که نه د اسلامي امارت خو زه نه پرېږدم. ما چې هغې تصفیوي عملیات یې کول چې وایي چې د یو پوچوک یو مرمۍ چې ده دغه هم لرې کوي جمع کوي خو هغې ته خو زه ورته نه پرېږدو که نه خو دا لاره خو زه ورته ورته هغه کوو زه ورته د دښمن په هغه باندې هماغه د یو ډېره ښکلې کیسه ده. هغه بله ورځ مې واورېده په فیسبوک کې مې لیدله ډېره ما فلسفه یې ځان سره لرله وایي چې دغه مېږې یو شپون به وو هغې به بندولې هر وخت به یې تړلې دلته لیوان چې وو بیرون هغه دې ته لاسرسی نه لرلو چې دوی د مېږې ماتې کړي یا د رمه چې ده دغه وخوري. نو غر کې به هم شپون ورسره وو چې کور ته به یې راوستې بیا به یې هم خې وتړلې خو بل اخره لیوانو دا کیسې ورته شروع کړې چې وایي تاسو سره خو زیاتی کېږي تاسو په غره کې هم یعنی بیخي خپلې طبې ته نه پرېږدي او دلته چې ساتلې یم هله بند یم کې په ځنجیرونه درپسې واچوي تاسو خو هله در ستاسو په حق کې ډېر ظلم کېږي. بل اخره رمه په دې باندې غولېږي چې والله چې وایي چې دا خو رښتیا زموږ په حق کې ظلم ده. نو رمې خپل غږ اوچتوي غږ سره هماغسې ځي څوک دروازه ماتوي همداسې منډې وهي بیرون ځي بل اخره چې بیرون کله ځای ته رسېږي لیوان ورځي ټول ماتوي. نړیوالم مونږ سره همدغسې چل د بعضې دښمنو دغسې چلند یې کړی ده افغانانو سره چې کله زه تصفیوي عملیات کوم دی وایي چې هله حقوقي بشر زیرې پاشو هغه پیمال شو دا پیمال شو وسړیا زه غواړم چې د چا وینه توی نه شي د دې لپاره تصفیوي عملیات کوم. زه ورپسې جګېږم په خپله ورپسې جګېږم نو بل څوک څه شته مقصر کوم ولې مقصر کوم بل چا ته ولې وایم چې ته کوې هغه کوې اخو به یې کوي هغه به د ځان ګټې لپاره ځان خیر لپاره به یې کوي. زه هم داسې کړنې کوم چې د هغوی په نفع تمامېږي نو زه د بل نه ولې ګیله وکړم. یعنی مشکل دلته هم دغه ده زمونږ ټولو ناول ضرورت زمونږ ته د پولیټیکل ایجوکیشن ده. پولیټیکل ایجوکیشن سیاسي تربیه ده. سیاسي تربیه معلم کولی شي د مسجد امام کولی شي سیاسي شنونکی کولی شي ډاکټر یعنی چې هر څوک هغه څوک چې هغه د اجماع سره دوی سره سروکار لري هغې کې یعنی باید رامنځته کړو مونږ منځته راوړو چې نوره هغه تفکر او هغه تدبر د مغزو نه وباسو کوم څه چې دښمن لپاره شعورانه یا غیر شعورانه
هغوی په نفع تمامیږي. د دې لپاره یعنی چټک تر هر څه زیات ضرور ماته دغه دی، ماته د ټانګو توپو درشي جوړول نه زیات ضرور اول ټول تمرکز په پولیټیکل ایجوکیشن باندې ده، چې دا اسلامي امارت نه زه غوښتنه کوم، خاص کوم چې په دې باندې ډیر تفکر وکړي، تمرکز وکړي، په دې باندې مخکې کار وکړي. هغه څه ته ګوتې وروړي چې هغه زموږ لومړیتوبونه وي، چې هغه زموږ د درد دوا وي، هغه څه ته ګوتې وروړي. هغه څه مسایل یعنی بعد کې داسې نه وایم چې هغې نه صرف نظر وکړي، انکار ته وکړي، نه، بعد کې ورو په ورو په سټپ بای سټپ ورشي، تر څو پورې یو ځل کس چې دا هغه آګاه که هغه پوه که هغې ته هغې ګټې ور وښیي. هغه یعنی د اسلام هیڅ نه وکړه نه، د سنتو هیڅ نه وکړه نه، داسې نشته چې هغه دنیاوي او اخروي ګټې نه لري ځان سره. حمید صاحب، په وروستیو کې څومره کورني لاسونه پکې داخل پاتې شوي دي؟ که مقاومتونه کېږي، که جګړې کېږي، که بریدونه کېږي، که ژیرې کې بریدونه ترسره کېږي، څومره پکې خپله کورني لاسونه ښکېل پاتې کېدلی شي، نتیجه ورکولی شي که نه، اصل ته په کور دننه یوازې ګډوډۍ ته زمینه سازي کولی شي؟ نو مخکې خو یې نتیجه به دا سوال تاسو یو کال دوه کاله مخکې کړی وای، ما به درته ویلی وای چې کورني یا قدرتونه یا دغه زیده خلکړۍ دا څه نه څه کولی شي، خو اوس لله الحمد چې شی نشي کولی، فقط دومره به کولی شي چې زما د وطنوال وینه به تویوي، دغه مشکلات به ورسره وي. خو هغه څه ګواښونه، هغه څه اندېښنې چې هغه په ټولو کې په موږ کې غټې وي، هغه انشاءالله نشي کولی. د دوی د قدرتونو ښکر مات شوي دي. ښه خبره دا ده چې زه وایم چې همدا اوس وضعیت او فضا دې ته جوړه ده چې دوی ټول راشي، یو داسې نظام، داسې سیستم موږ ته معرفي شي، جوړ شي، چې په هغې کې پلانۍ او پلانۍ ټول ځان ور واچوي، په هغې کې مخې ته لاړ شي. کم آس باندې چې دای سور وو، کم خوبونه چې لیدل د هغې نه د نوره تیر شي، هغه خوبونه یې نوره نه عملي کېږي. ځکه تر دا سمه ده چې مخکې به یې هم پېژندو، خو اوس ټولو ته معلوم شول، هغه چا چې په یو چاپ سې به یې نرې وهلې چې الله پلانۍ ده، پلانۍ دښمن ده زموږ، داسې کوي. په کلی چې په سبا او په د فتحې په سبا همغه کس ګورم چې همغې کور ته ورغی، بل یو هغې کور ته ورغی. نو اوس دې نه معلومه شوه ورته چې زه د لوږې مړمه، دا میلیاردر ده، دا په لینډ کروزرو باندې نه مړېږي، کله یو راواخلي، کله بل مډل ته انتظار کوي چې ودرې هغه راووځي. زه دلته بچي ته د یوې ډوډۍ په پیدا کولو باندې ستومانه یم، ټوله ورځ ګرمۍ ته تېرومه. نو اوس دوی مونږ پېژندلي، اوس ټول افغانانو پېژندلي دي. اوس د وخت د دې دا چې اسلامي مراتم هغه جراتونه دوی ته د هغې لپاره ورکړي، هغې لپاره لاره چاره او غور پرې وکړي، راپیدا کړي یو داسې لاره او اطمینان لاره چې هغه ورته راپیدا کړي چې وروره دلته اوس راځئ، یو نظام لپاره کار کوو، د افغانستان د بقا لپاره کار کوو، افغانستان نور جوړوو، افغانستان نور راځه، تا خپله وکړه، ما خپله وکړه، بل هر شی چې هر څه وکړو تیر په هیر، راځئ نور د افغانستان د سیالو سره سیال کړو، راځئ د نیکونو تاریخ بیرته ورته را تازه کړو. حد اقل که په چا باندې مونږ تجاوز، مونږ یعنی افغانان، زه فکر نه کوم چې هېڅکله دغه هوډ هم لري، خو حد اقل د پردیو د مداخلو هغه لاس ور لنډ کړو. دا هله کوی شو چې اتفاق او اتحاد وي. او اسلام داسې دین ده، اسلام د امن دین ده، اسلام د اتحاد دین ده. کله چې اسلامي لاره چیرته پلي کېږي، په هغې کې اتحاد شونی ده او رښتونی ده، او هغې کې اتحاد شتون ولري. مونږ خو داسې ده چې مونږ اسلام اسلام نری وهو، خو همه اسلامي لاره چې حقیقي واقعي کومه لاره ده، هغه مخته هغه نه عملي کوو. د اسلام هغه څه چې اسلام ماته ویلي دي چې ته داسې څه یعنی لاره خپله کړه چې څوک متنافره نه شي، څوک متضرره نه شي، بلکې هر څوک ډېر په خوښۍ او په خوشحالۍ باندې هغې لارې ته کار وکړي، هغه څه ته ګوتې ور وړه، ته هغې ځای نه یې راونیسه، هغې نقطې نه یې را شروع کړه. دا په مونږ پورې منحصره ده چې مونږ داسې یو لاره خپله کړو، داسې مکلفیتونو ته یعنی په ژمنتیا باندې عمل وکړو. تاریخ لرم، عقل لرم، هر چیرې میدان کې په هر څه شی یعنی په برلاسه کېږم، خو د سیاست په ډګر کې مې مدام میدان کې یا بل څوک لوبېږي یا مې بل چاته پرېښی. ولې ډېر عزت مننه ژوندی مننه میزوستتش بسره هر څه مننه د چهارشنبې ښاغلی ډاکټر صاحب عبدالصادق حمیزوی چې موږ سره بحث کړی سم دما تر دې مرسته خبرونه دوه سرمشي د خبرونو دوام ته خرغلاست.
د پاکستان په لاهور ښار کې د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر سناتور عثمان خان کاکړ د مړینې لمړنۍ ټلین غونډه وشوه. د کاکړ لمړی ټلین غونډه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین، د مولانا فضل رحمن ورور سناتور مولانا عطر رحمن او د عثمان کاکړ زوی خوشحال خان کاکړ ویناوې وکړې. ویناوالو د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر سناتور او رخات عثمان خان کاکړ بقام پښتون او پښتون وطن شهیدو پالا او زیاته کړه چې د پښتنو مشرانو د وژلو لړۍ له هم ادروانه ده. عثمان کاکړ تیر کال د جون پر 18مه په خپل کور کې بیوخه او مندل شوی و چې په کوټه کې د سر جرۍ نه وروسته د درمل لپاره کراچۍ ته انتقال شو. په 28مه نیټه روغتون کې سفر کړه. د غزوی خوشحال کاکړ وایي چې پلانې کومه پیښه کې نه بلکې قصدن وشه شوی دی. په کابل کې د سکانو پر مابعد تل برید وروسته هند د افغان لږکیو ته د ویزې رالیږلي او یو شمېر سکان یې له افغانستان ویستلی دي. شنونکي وایي چې د هېواد دښمنان هڅه کوي تر څو د قانون ترمنځ نفاق رامنځته کړي او د لږکیو موجودیت منحل کړي. اسلامي امارات بیا وایي چې په هېواد کې د ټولو لږکیو حقوقو ته درناوی کوي او د امنیت ډاډ ورکوي. پر افغان سکانو دا لومړی برید نه دی چې ترسره کیږي. دوه کاله وړاندې هم داعش ډلې په کابل او ننګرهار کې د افغان سکانو عبادت ځایونه په نښه کړل او ګڼ شمېر سکان یې وژل. په کابل کې د افغان سکانو پر مبد د وسلوالو له برید وروسته هند افغان سکانو ته له سلو زیاتې ځانګړې ویزې صادرې کړې او تېره ورځ د سکانو یوه ډله له کابل نه هند ته لیږدول شوې ده. د چارو شنونکي په دې اندي چې په لږکیو دا ډول خونړي بریدونه د افغانستان قومونو ترمنځ د بیلتون او شخړو په موخه ترسره کیږي او ټینګار لري چې باید مخه یې ونیول شي. مردم افغانستان در تبانی با حکومت برای رفع این معضل، برای جلوگیری از همجو حملات تکنیکی، حملات مخرب، حملاتی که منجر به سبوتای سازی اقلیت های قومی مذهبی شود، اینا دست به کار شوند. در غیر از او اگر قرار به این باشد که همه روزه دشمنان سوگند خورده مردم افغانستان این حملات شدت ببخشند و بتانند مردم فاصله ایجاد کنند میان مردم و بتانند اهداف شوم خود دنبال کنند، بازی کار را به جایش نمی رساند. امیدوار هستم که یک بار دیگر حکومت توجه به پیشینه داشته باشد. حکومت افغانستان مکلف است که از تمام مردم افغانستان تامین امنیت کند، بخصوص از اقلیت های قومی افغانستان که از او جمله اهل هنود به شمار میره و از اونها از عبادتگاهشان از حق شهروندیشان باید حمایت صورت بگیره تا که اونها خود را بیگانه حس نکنن و یک احساس اقلیت برشان رخ نده. بلخوال چارو شنون که په هیواد که ده اقلیتونو پر وراند دا ډول بریدونه ده گاونډیو او سیم استخباراتو کار بولی اوایی چه په حکومت که ده زین و ستونزو لعمل ورطه پیخی را منسته کیگی. دوی تینگار کوي چې حکومت دی د ملی مشروعیت د لاسته راوړلو تر څنګ د اقلیتونو خوندیتوب ته پام وکړي او بهرنۍ دسیسې دې شنډې کړي. باز حکومت سرپرست تقاضا داریم که اول مشروعیت ملی بگیره، بر تامین امنیت شهروندی تلاش بکنه، همکاری مردم را جلب بکنه که مردم در کنار حکومت سرپرست امارت قرار بگیره تا جلو چنین انتحاری ها، چنین برنامه های خارجی که در 4 دهه جنگ از مردم ما قربانی گرفته جلوش گرفته شوه و پیام‌آور صلح و ثبات در افغانستان باشن. پاکستان کټه پورته کې د داسې حوادثو پر سکانو باندې حمله، بلې خواته د هندوستان او افغانستان روابط خراب شي، له منځه ولاړ شي. بله مهمه موضوع دا ده چې زموږ کارګر نفوس یا قوت له منځه ځي. بلخوا اسلامی امارات بیا وایي چې په هیواد کې د ټولو لږکیو د امنیت د خوندیتوب لپاره دوی عملا کار کوي او د حقونو ترڅنګ ټولو غوښتنو ته لبیک کوي. ځینې اتفاقات یا پیښې چې رامنځته کیږي دا د نړۍ په هغو هیوادونو کې سلګونه کاله دیموکراسي تجربه کړې او ډېر پیشرفت او ترقی کړې هم کله ناکله رامنځته کیږي. ولې افغانستان چې له یوې اوږدې درنې جګړې څخه تازه راوتلی، وچکالۍ ځپلی، کورونایي مسایل یې تازه تر شا پرې ایښي او اقتصادي مشکلات یې ورسره لاس او ګرېوان ده، طبیعي خبره ده چې کله ناکله به داسې اتفاقات رامنځته کیږي. ولې خو په مقابل کې اسلامي امارت د استخباراتي او کشفي مجراګانو له لارې څخه و دې مسایلو ته جدي متوجه ده او د دې عاملین او هغه متحرکین چې دي هغه به نمینځو. په هیواد کې پر افغان سکانو دا لومړی ځل نه دی چې برید ترسره کیږي. دوه کاله وړاندې هم داعش ډلې په کابل او ننګرهار کې د افغان سکانو عبادت ځایونه په نښه کړل او ګڼ شمېر کسان یې ووژل.
د اسلامي امارات د چارواکو رسمي سفرونو ته ورکړل شوې موده لس ورځې وروسته پای ته رسیږي. باور ده چې نړیوال د امارات چارواکو پر سفرونو بندیز مسله د فشار په توګه کاروي او امارات د حل لارې لپاره کولی شي نړیوال محکمو ته مراجعه وکړي. ورته مهال اسلامي امارات پر دوی د فشار نسخې کار نه کوي او ټینګار لري چې د خبرو او تعامل له لارې دې ستونزې حل کړي. د اسلامي امارات چارواکو سفرونو ته د ورکړل شوي درې میاشتني وخت یوازې لس ورځې پاتې دي او راتلونکي اونۍ به د ملګرو ملتونو امنیت شورا په دې تړاو ناسته ولري. ښایي دغه موده بیا تمدید شي، خو دا ویره هم شته چې ممکن د اسلامي امارت د چارواکو پر سفرونو بندیزونه ولګیږي. باور داده چې نړیوال د اسلامي امارت د چارواکو د سفرونو مسأله او تور لیست په اوسني حکومت د فشار په توګه کاروي او ممکن دغو فشارونو ته دوام ورکړي. کارپوهان ټینګار لري چې طالبان دې د دغې مسلې حل او د خپلو حقونو د دفاع لپاره نړیوالو محاکمو ته مراجعه وکړي. دوی وایي د دې تر څنګ امارت ته پکار دي چې ټول هغه شرایط چې په دغه برخه کې نړۍ لري برابر او پلي کړي چې د نړیوالو بندیزونو له ستونزې خلاص شي. دا بندیزونه یو فشار ده په طالبانو باندې او د تور لیست مسله د طالبانو ده او دا د یو وسیلې په توګه باندې په طالبانو باندې کاربیان نړیوال په استفاده تر کوي. نو بنا دا هیڅ وخت دوی داسې نه کوي چې دایمي معافیت ورکړي، دا به خامخا جاري دوی ساتي او دلته د حل لار دپاره پکار طالبانو ته چې طالبان به د خپل حق دفاع وکړي او دغه مسله باید دوی نه پوښتنه کوي چې ولې په ما دې قوداتي د رفع دپاره څه دي، ځکه هغوی یو اساسات شرایط لري، دغه شرایط به طالبان بیرته پلی کړي او حل کړي. ځینې نور بیا د سیاسي تعامل لپاره مذاکرات شرط یادوي او په باور یې مذاکرات هغه مهال کیدای شي چې یو لوری هم له بندیزونو سره مخ نه وي. شنونکي په دې باور دي که په دواړو اړخونو کې یو هم له بندیزونو سره مخ وي، هغه موخه چې دواړه لوری یې تعقیبوي رسیدل ورته ستونزمن دي. د اړیکو د ټینګښت لپاره یا د اړیکو د تأمین لپاره یو اوږدمهالې تعامل ته اړتیا ده او دغه اوږدمهالې تعامل د دې اړتیا لري، دې ضرورت لري چې هغه بندیزونه یا تعزیرات چې موږ او تاسو ورته وي دا لغوه وي. که چیرې تعزیرات وي نو د دواړو اړخونو ترمنځ مذاکرات او تعامل یا هغه هدف ته چې دواړه اړخونه ورته کار کوي رسیدل به ناممکن وي. خو اسلامي امارات بیا وایي د تیرو کلونو تجربو ښودلې چې پر اسلامي امارات د فشار نسخه اغیز نه لري او یوازې د حل لار مذاکرات او تعامل دی چې د سیمې او نړۍ په ګټه هم دی. دا درک اوس موجود ده په نړیواله کچه د هیوادونو په کچه باندې سي لکه څنګه چې په تیرو لسیزو کې د فشار نسخو کار نه دور کړی، له دې وروسته څخه هم افغانان خپل ارزښتونه لري، خپلې ګټې لري، دغه پر تناظر کې دغه پر رڼا کې له نړیوالو سره تعاملاتو ته ځي. دا درک موږ پوهیږو چې موجود ده، چې دنیا او هیوادونه په دې باور دي چې د اسلامي امارت سره د تعامل له لارې څخه مسایل حل شي او دا یوازنۍ د مسایلو د حل لاره هم داسې د افغانانو په ګټه ده، د نړیوالو په ګټه ده، د هیوادونو په ګټه ده او منطقي هم ده. له هغې وروسته چې په دوحه کې اسلامي امارت ته سیاسي دفتر پرانستل شو، له امریکا سره د مذاکراتو لپاره یې پر ځینو مشرانو د سفرونو بندیزونه هم لرې شول، خو په دې وروستیو کې د بشري حقونو د څار نړیوالې ادارې له ملګرو ملتونو نه د امارت د چارواکو پر سفرونو د بندیزونو لګولو غوښتنه وکړه. د ملګرو ملتونو امنیت شورا به په نږدې ورځو کې د افغانستان په تړاو ځانګړې غونډه وکړي، خو دا چې غونډه کې د طالب مشرانو د سفرونو مودې غځولو او یا نه تمدیدولو په تړاو څه پرېکړه کیږي تر اوسه نه ده معلومه. د افغانستان له ګاونډیو او نړیوالو سره د اسلامي امارات پیکا اړیکې اندېښنې پیدا کړې دي. غوښتنې دا دي چې امارات دې د افغانستان ګټو ته په کتو نړیوالو په ځانګړې توګه له ګاونډیانو سره اړیکې جوړې او قوي کړي. اسلامي امارات بیا له ټولو هیوادونو سره په حسن اړیکو ټینګار لري، وایي چې ګاونډیان دې هم له امارات سره د ښو اړیکو هڅې وکړي. د افغانستان له ګاونډیانو سره د افغانستان اوسنیو اړیکو پوښتنې راټوکولې چې ولې اسلامي امارت له خپلو نږدې ګاونډیانو سره د ښو اړیکو او همکاریو په جوړولو نه دی توانېدلی. اسلامي امارت بیا ټینګار لري چې د نړۍ هیوادونو په تیره ګاونډیانو سره د ښو اړیکو غوښتونکي دي. افغانستان په هیڅ وخت کې نه خپلو ګاونډیانو ته او نه د دنیا او منطقې ملکونو ته سردرد او سرخوږی نه دی جوړ کړی، بلکې په دې یوه پیړۍ کې دنیاوال دی چې موږ ته درد سر جوړ کړی. درې ځلې امپراتوران د نړۍ د مخ ملک راغل، خو زمونږ فوجان هیڅ ملک نه دي تللي. هیڅ افغان په هیڅ ملک د تخریبي عمل لپاره نه دی تللی. نو اوس هم موږ د اسلامي امارت دې ته ژمن دی تر څو له خپلو ګاونډیانو سره د منطقې له ملکونو سره د
د دنیا له ملکونو سره په مثبت سیاسي اړیکې ولري. سره له دې چې د افغانستان هر حاکم حکومت له گاونډیانو سره په ګډو همکاري او خواړی کو ټینګار کړي، خو په گاونډیانو نیو کې دي چې تل د افغانستان په بې ثباتۍ کې خپلې ګټې کتلې او د خپل ګټو لپاره دوه مخې سیاست لوبوي. لبد مرغ گاونډي هیوادونو افغانستان داسې حالت کې افغانستان قرار لري چې گاونډي هیوادونو تل لپاره هڅه کړي چې خپل منافع پکې په پام کې ونیسي، خپل ګټې پکې په پام کې ونیسي، د افغانستان د ملي ګټو په پام غورځونې سره. او د اسلامي امارت هوډ دا، د اسلامي امارت غوښتنه له گاونډي نه دا چې هغوی د خپل منافع ولټي خو د افغانستان منافع د پامه نه غورځي. نو هر گاونډي په بل گاونډي باندې دا حق لري چې د دواړو ګټې پکې نغښتي وي، دواړه ګټې پکې تأمین وي. ځینې نور بیا وایي اسلامي امارت په سیمه او نړیواله کچه د مشروعیت او رسمیت پیژندلو په هڅو کې لټي کړي او ټینګار لري چې د رسمیت پیژندلو لپاره باید اسلامي امارت گاونډ کې اړیکې او تعاملات پیاوړي کړي چې دا به نړیوال مشروعیت ته لاره هواره کړي. دا کار یوازې په بهرنۍ پالیسۍ پورې اړه نه لري، یو شمېر داخلي کارونه چې د دغسې اړیکو د جوړولو لپاره په کار دي. په هغې کې لا تر اوسه پورې افغان چارواکي پاتې راغلي دي او د دغسې یو انځور د جوړولو لپاره کورنۍ کار باید وشي چې هغه انځور نړیوالو ته او زموږ ګاونډیانو ته مقبولیت او معقولیت ولري. ښکاره خبره ده چې ګورو کوم کامیابي لاسته نه ده راغلې. په سیمه ییزو هیوادونو کې ګاونډیانو کې یو هک ګاونډی هم حاضر شوی نه دی چې موږ په رسمیت وپیژني. دا په خپله دا ښیي چې زموږ ډیپلوماسي په تیرو لسو میاشتو کې کوم کامیابي ترلاسه کړې نه ده. دا چې د دویمې درجې ډیپلوماتیک روابط موږ لرو او ډیپلوماتان سره دغه شوي دي او دی فاکټو رسمیت پیژندنه لرو، دا کامل نه ده، دا درست نه ده او دا ګټه نه راوړي. گاونډیانو نړیوالو سره د تعامل وړیکو لپاره اسلامي امارت ته وړاندیزونه دي چې خپل ګټو ساتلو ترڅنګ نړیوالو گاونډیو هیوادونو سره تعامل ته لاره هواره کړي. نیوکه هم شتون لري چې اسلامي امارت په دومره موده کې ونه توانید چې د نړیوالو سربیره گاونډیانو سره ښې اړیکو او همکاریو ته زمینه مساعده کړي. ازبکستان د افغانستان په اړه ستر نړیوال کانفرنس جوړوي. د یاد هیواد د ملي امنیت سلاحکار عبدالعزیز کاملوف ویلي چې هیواد یې غواړي د افغانستان ستونزو د حل لپاره د یو لوی مهم کانفرنس کوربتوب وکړي. کاملوف ویلي چې په دې کانفرنس کې به د سیمه ییزو هیوادونو لوړ پوړي چارواکي او د نړیوالو سازمانونو استازي ګډون وکړي. یاد ازبکستاني چارواکي ویلي چې قبل تم په دې کانفرنس کې د ګډون بلنه ورکړل شوې ده او د بهرنیو چارو سرپرست پر مشرۍ پلاوی به پکې ګډون وکړي. د بهرنیو چارو وزارت هم دغه خبر تایید کړی، وایي چې دوی له نړۍ سره د خواړیکو غوښتونکي دي او دغه ډول کانفرنسونه یادې اړیکې پراخولی سي. د اسلامي امارات مشرتابه د سوداګرو، صنعتکارانو او پانګوالو پلاوی سره لیدلې دي. د سوداګرۍ او پانګونې د صنایعو مدنونو خونې پلاوی سره دغه څلور ساعته ناسته تېره ورځ کندهار کې ترسره شوې ده. مولوي هبت الله اخوندزاده په دغې لیدنه کې له یاد پلاوی غوښتي چې د هیواد د اقتصادي خپلواکۍ او پرمختګ په برخه کې رغنده ګامونه واخلي او پانګونه زیاته کړي. نوموړي سوداګرو، صنعتکارانو او پانګوالو ته د هر راز ملاتړ ډاډ ورکړی دی او دوی د هیواد اقتصادي ځواکونه یاد کړي دي. په دغې لیدنه کې د بوو انرژي سرپرست وزیر عبداللطیف منصور، د چارو ادارې لوی رئیس احمد خان احمدي او د کندهار ولی محمد یوسف وفا هم شتون درلود. د بارونی چور سرپرست وزیر وته د شمیر تازه راستنه شوی افغان شخصیتونو سره وکتل. د غناسته کې میر خان متقی ویل چې وخت را رسیدلی چې ټول افغانان د نظام او هیواد د جوړولو لپاره لاسونه سره ورکړي. په تقویلي چې ولس باید د نظام د پالیسۍ اصولو تابع وي ترڅو ترقي او پرمختګونو ته زمینه برابر شي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر رسنه شوی افغان شخصیتونو سره په ناسته کې ویلي چې دا د ویاړ ځای دی چې افغانان په خپلواکه توګه د هیواد مسلې په حل سره خبرې کوي. امیر خان متقی ویلي د افغان شخصیتونو علمي او مسلکي کدرونو د رابرلولو لپاره ځانګړی کمیسیون جوړ شوی دی او ګڼو شخصیتونو سره اړیکې کړي چې بیرته هیواد ته رسنه شي. ډول ډول تبلیغات کوي چې څوک له وطن دی باندې هم یې نه پرېږدي، چې وطن ته راسي هم یې نه پرېږدي، تخریبوي یې. او چې څوک د اسلامي نظام او اسلامي امارت مخالفت کوي هغه ستایل کیږي، خو چې څوک وطن ته راسي بیا د شا له خوا د خاین او د اختلاسګر او د اداري فساد نور ټاپې پرې لګول کیږي. خو یو چې لویه توتیا او
لوی غرض د دښمنانو دا ده چې افغانان سره نږدې نشي. موږ ټولې دنیا ته اعلان کړی ده دا کوم کمیسیون چې جوړ شوی ده دا د تللیو هیوادوالو د بیرته راتلو دپاره چې دلته الحمدلله نظام شته، حکومت شته، محاکم شته، شریعت شته. اوس که څوک په چا باندې شخصي دعوه لري دا یو قسم داسې نه وایي چې زه دې نو له هر شي نه آزاد یم. هغه څه چې د حکومت په چوکاټ کې شوي دي هغه د عمومي عفو لرویو ټول معاف دي. تا که څوک له چا سره شخصي دعوه لري یا څوک په آینده کې جرم کوي هغه نه زه مستثنا یم، نه ته مستثنا یې، نه مشر مستثنا ده، نه کشر. خو په هر حال اوس د دې وخت را رسېدلی ده چې څنګه خپل هیواد ته یو ښه پیغام ورکړو، څنګه ټول یو بل ته لاس سره ورکړو، څنګه په موږ کې نیمګړتیاوې هغه د تاسې د مشورو و د کار و د توجه و د همدردۍ و د همکارۍ په توسط باندې پرکو او ډکې کړو. په تاسې کې نیمګړتیاوې، په نورو خلکو کې نیمګړتیاوې، هغه د نظام په برکت باندې ټول اصلاح شي. نظام وي د همدې دپاره چې ولس په د نظام د پالیسۍ و د نظام د اصولو تابع وي، بیا به نو امن وي، کراري به وي، سوکالي به وي، یو په بل بلاس نه پورته کوي. اسلامي امارات په تورخم او سپین بولدک کې د مسافرو پر مخ د ستونزو د حل ډاډ ورکوي. وروسته له هغې چې د تورخم او سپین بولدک لارو نه پاکستان ته د تلونکو مسافرو پر مخ ستونزې زیات شوې وي او له تاوتریخوالي ډکې پېښې رامنځته شوې وي، اسلامي امارات د موضوع څېړلو لپاره پلاوه استولی دی. باور دا دی چې که اسلامي امارات په کور دننه کاري فرصتونه برابر کړي، څوک نه غواړي ګاونډي هېوادونو ته لاړ شي. پښتونخوا او پاکستان تر سپین بولدک او تورخم لارونه اتلونکو افغانانو سره د پاکستانی ملیشو لخوا تاوتریخوالی ورځ تر بلې په زیاتېدو دی. په تورخم کې افغانانو سره تاوتریخوالی کم شوی، خو په سپین بولدک د پاکستانی پوځیانو لوري تر وهلو ټکول وروسته دوه تنه افغانان مړه شوي هم دي. کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو وزارت وایي دواړو سیمو ته پلاوی استولي تر څو هلته له سیمه ییزو مسؤلینو سره له ډیپلوماتیکو اړیکو او خبرو له لارې دا ستونزه حل کړي. په دې تړاو باندې مونږ یو پلاوی تعین کړی دی او هغه پلاوی به د دغه خبرو د دغه ستونزو څېړنه وکړي. همدغه شان دا خبره مونږ د بهرنیو چارو وزارت سره هم شریکه کړې ده تر څو له ډیپلوماتیکو لارو د دې لپاره یو حل راووځي. او د دې نه علاوه مونږ هم وخت په وخت باندې د پاکستان هیواد د استازو سره او د ایران هیواد له استازو سره ناستې کړې دي. په راتلونکي کې به هم دغه ډول ناستې ولرو او دغه ستونزې مونږ وخت په وخت شریکې کړې هم دي او هیله ده چې دغه ستونزې به زر حل شي. د اسلامي امارت مرستیال ویان وایي له ګاونډیو سره د ښو اړیکو غوښتونکي دي او وایي هڅه کوي د افغان مسافرو تګ راتګ پر مهال شته ستونزې حل کړي. او د هغو ستونزو په برخه کې ستا یادونه وکړه، د اړوندو هیوادونو موظف او مسؤلین په دې برخه کې تل همیشه کار کوي تر څو هغه ستونزې سي یا رامنځته کیږي یا لیدلې کیږي د هغوی د رسیدګي وسي او راکمې سي. په دې برخه کې اسلامي امارت متوجه ده او تلاش یې زیاته سي د هیوادوالو ستونزې د سرحداتو په برخه کې د هیواد دننه کې د ترانزیت برخه ده حل وي. شنون کې اسلامي امارات غواړي چې په کور دننه خلکو ته کاري فرصتونه برابر کړي او په دې سره ګاونډي هیوادونو ته د افغانانو د تګ مخنیوي وکړي. خپل د افغانستان اسلامي امارت وجبه او وظیفه لري تر هو دغه موضوع له ګاونډي سره د ډیپلوماټیکو خبرو لارې حل کړي او افغانانو ته د شرایط آماده کړي تر هو دوی په دغه کچه فرار نه کړي او یا هم په هیواد کې دننه شرایط ورته د روغتیایي وضعیت د ښه کېدو لپاره آماده کړي. اوس وخت کې د سپین بولدک په بارډر کې همداسې د تورخم په دروازه کې زموږ افغانان له ډېرو ستونزو سره مخامخ دي چې د پاکستان نظامیان په ډېر غیر انساني او غیر اسلامي توګه برخورد سره کوي. وروسته کې ګاونډي هیوادونه ته د افغانانو تګ زیات شوی او هر ورځ زرګونه کسان د کار لپاره ایران او پاکستان ته ځي، خو پاکستان ته د وختو پر مهال افغانانو سره د پاکستانی ځواکونو ناوړه چلند کې یو شمېر افغانان مړه شوي دي. د هرات اوسیدونکي د لوی جامع جومات د بیا رغونې غوښتنه لري. د هرات د لرغونو عبیداتو مسؤول وایي د جومات کارونه 15% مخکې تللي دي او نورې چارې له کلونو پاتې دي. هرات له اسلامي اماراته غواړي چې دغه ستر جامع جومات د خرابېدو څخه وژغوري.
د هرات لوی جامع جماعت چې د نړۍ له 15 جماعتونو څخه یو همدا جماعت دی او د هیواد له لرغونو عبادتو څخه حسابېږي. ځینې برخې د خرابېدو په حال کې دي. د هرات اوسیدونکي نیوکه لري چې حکومتونو ورته پاملرنه نه ده کړې او له اسلامي عمارت غواړي چې دغه جماعت د لا خرابېدو څخه وژغوري او د بیا رغونې کارونه یې پیل کړي. دغه د هرات مسجد جامع دنباله کار چې پاتې شوی دی دغه وخت جنګو چې دی نو اسلامي امارت په انشاءالله بلکې خدای وکړي دغه اخر کار هم دغه سره خلاص کړي سره همکار به شي د خلکو هم همکاري ورسره وکړي. مسجد جامع خو ډېر شي ثواب لري شی ځای دی او لاسره یو کې او دا چمندان یې پاتې دي نور داسې ځایونه خرابه ځایونه پاتې دي باید ټوله د دې همکاره وشي او په دې خیر کې هغه برخه واخلي. الله جل جلاله په دنیا او آخرت کې دوی ته څه شي وکړي ثوابونه ورکړي. په هرات کې کلتوریان هم دا ستونزه مني او زیاتوي چې یوه بودیجه باید د جامع جومات لپاره ځانګړې شي تر څو د دې جومات د بیا رغونې پاتې کارونه پر مخ لاړ شي. باید یک بودیجه مخصوصی برای آثار باستانی از سهمیه فیصدی تجار باید اختصاص داده شه به تمام ولایات ما و تمام جا که باید یک کمک بشه که آثار باستانی ما از بین نره. په همدې حال کې د هرات د لرغونو عبادتو عامر زیاتوي چې څو کاله وړاندې د جومات کارونه د سوداګرو له لوري پیل شوی و چې 45 کار یې پر مخ تللی او د څو کلونو راهیسې کار په ټپه درېدلی او تر اوسه هیڅ چا توجه نه ده ورته کړې. اصل 1390 تجار هرات با همکاری تجاری که در هرات بودن از کل افغانستان انجمن ساختن به اسم انجمن خدمتگزاران مسجد جامع. کار خشفرش بام های مسجد جامع را آغاز کردند، در حد 40-45% کار از او پیش بردند و باز در سال 97 مطالق خدمت شما عرض کردم با دخالت وزارت محترم شهرسازی و اداره محترم امور و انکشاف ملی او کار تجار را متوقف کردند. د هرات سیمه ایز اداره بیا زیاتوي چې په تیر دولت کې د جامع جماعت کارونه یوې مؤسسې ته ورسپارل شوي وو او زیاتوي چې د هغې مؤسسې سره خبرې شوي او په پام کې ده چې د جامع جماعت کارونه به بیرته هغې مؤسسې ته وروسپارل شي. آنچه که امکان داره برای جلوگیری از آسیب های جدی و غیر قابل جبران به مسجد جامع شریف امو مسائل ارزیابی شد و حکومت محلی تمام تلاش خود میکنه که انشالله مسجد جامع شریف با روال عادی و به شکلی که خدای نخواسته ما شاید یک اتفاق ناگوار باشیم تمام مسائل بازسازی از او به پیش بره. در مسجد جامع در پر آقای و بیل پروژه در آقا در پر تایست معلومات است چه وراند خصوصی سکتور خیر و خلق و تجاران و پا آقا برخه که کار کرده آقا پروژه تر وسط پری پایت ندرشه دلیه سو روز وران دلتا پا جامع که مش پا دی باره که مجلس درلوده آقا زو امیدوار ایم چه آقا پاتی کاریم لکه مخ که چکم خلق و مخت ورده و آقا با در آقای لاریس مخت ورده کیجه در جامع کار. د هرات لوی جامع جماعت چې سلګونه کاله تاریخ لري هر کال د هیواد د ولایتونو پرتله د بهرنیو هیوادونو څخه هم خلک د دې جماعت لیدو ته راځي. خو د دولت نه پاملرنې له کبله د دې جماعت ځینې برخې تخریب شوي او د ویجاړېدو په حال کې دی. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. پام دې سره مو خبرې ټولګم پای ته رسېږي. له بلکې مننه که غرمه کې شي.